وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. سورة نور کے آداب بیان دل پاک آداب کی وہ مخ کی ذکر شو پدی بل باب کے دل تاتما دب دے دی ادب کی خلاصہ دے دا دا چی بے وعدہ سڑے یا زنانہ مپرے دے فوراً ولو دونہ کوئے چالکان ظلمی کی گی جنکی پیغلی شنو دے نکاح پروگرام اور لکوئے سمر چی نکاحو نظر کی گی نو فتنی بختمی گی معاشرہ بپا کئی اچھا سونا وادل اٹکی گی فتنی او پریشانی ڈیرے گی وان کے حل ایام او نکاح کئی دے بے واد کسان و من کم ستا سنا ایاما جمع دا ایم دے بے واد تیلے کی والصالحین او دا غنیکان من عبادکم ستا سو دا غلامان و ایمائکم او ستا سو دا وینزو کم چی مریان دی غلامان و وینزی دوی کی بدکاری ڈیر و پا عربو کی ذکر او سر دا خاص ذکر کو چی ندی و دنم کوئی ذکر دوی بے معاشرہ کی بی حیی خوری اسی او سڑے بوئی علیکہ زخو غریب یما نو سنگ نکاو کم اللہ وی اللہ با دی مالدار کی کنا دی نکا پو جب دی اللہ مالدار کی این یکونو کچر توی دوی دا بی واد کسان کوی فقراء غریبانان دارد دی پاک خلکو چی غوی منا دا لکلا کار نشت دی سبر کوا غٹا نو کریبان دی ولگی بے بولا وادو چی واد دی ولو کاللہ ولکار ورکی دا تجربہ شوی خبر ہے ذکر چی مخ کی با دی یو کس رزق دتا ملاوی دو چی وادو کی بیول اللہ دو کس رزق ورکی دی خزی اغم ولو ورکی اللہ رب العالمین دی سڑی کی خپل محنت مشاقت چولی دی چی بچی وشی بیدا گوی رزقم اللہ ورکی اللہ رب العالمین دا ارچا رزق مقرر کردی این یکونو فقراء کبی دی غریبانان یغنیهم اللہ اللہ با دوی لمال داری ورکی من فضلی دا خپل فضلنا والله اللہ چھ دے واسع علیم فراخ فضل والا دے پوئے دے پار سبان دے وليستعفف الذین اس وی کچرت دے چاو اسن رسی کی بازی معاشرے کی نکاح گرانے نزان دے وی پاک ساتی دیکھ بلا دب دینا ہم وليستعفف الذین اوزان دے پاک ساتی آغا کسان لا یجیدون نکاحن چھ نمومدوی نکاح لرا حتی تردے پوری یغنیہم اللہ چی مالداری بور کی دوی تا اللہ من فضلی دخپل فضلنا بعضی معاشرہ کے دیسی جانی کئی گرانا کڑی شرطن سخت او دانا دا پکا اللہ وی دغ وقت کی بیعت گورا بدکاری دنا ونش چی تا بانی کل نکاح گرانا دا سخت دا و بیوادی دخپل زان حفاظت دیوکا حدیث کی آغا حفاظت راغلے دے علاج فعلیه بالصوم فإنه له وجا دسی زوان لپکار دا چی روجی دیونی سی او دا رد دا پار بچاو دے دا بدکارینا دی که گورا صد باب دے دا اسباب الزنا چی دا اسباب دا زنا و بدکارینا زانو ساتے او پاک دامنی دی روچت شے دے والذین آغا کسان یبتغون الكتابا چی اغوی طلب کئی مکاتب کی دل مما ملکت ایمانکم دا آغا چانا چی مالکانی وی خلاسو نستاسو استاسو غلامان دی او غر اول گی او هغه تا ته وایي چې ما آزاد کا اسی آزادول خو یې اجر دی ثواب دی اسلام دې ته ترغیب ورکړی چې غلامان آزاد کوي وینځې آزاد کړي او که چېرته په طریقه د مکاتب کېدو باندې آزادې نو بس هم یې آزاد کا مکاتب کېدلو کې انسان خو حریص دی کنه اگر او لګیږي وایي ما آزاد کا زه به تاله ما باندې پیسې مقرر کا اب زه تاله درکما مکاتبت دادے لکلو سرو کی تبا ازادی خو پمیش کی اپا کال کی دمر پیسے مالا راوڑے او دمر پیسے او ما تا برابرے پر ایک دوی ازادی کل چاو گرزی خپل محنت وغیرہ بکے و طالبہ پیسے درک فکاتبوهم نو مکاتب کئی دوی لرا ان علمتم فیهم خیرا کپوی تاسو پا دوی کی خیر لرا که خیر پا کی پیجنے مانا خیر دادے ایمان او ورسر قدرت دے پا کسب دا مال بان چا مال گٹلیش اداغ رنگ ایمان او صلاحیت پکے دے نازا دے او سوئی دسی کارو کئی چی دا کم کس لگے دے غلام و ازادے دو مکاتبت او کد خپل مالک سرا
د سره لک تعاون وکي و اتوهم ورکه دوی تم مال الله د مال د الله نه الذي غمال اتاكم چله تاسو ته درکړې ده عام مومنان له بکاره دسي کستا چنده ورکی تعاون دا والا دی مالک لدی ورکا چی بس ازاد شمانا او دی مالک لم بکارش تعاونو کی سپیسی و تکمی گی ولا تکریهو فتیاتکم دیکھو اس بلا خبر زکر کئی لسما دب دی داوس پدیت آغا دادا چی لون خوین دی یو بازی انسان دیسی پا کوری کی نولی نی ورکی دا بتا چالا ورکی نو خو بازی خلق دیسی چی خانان و نوابانو لیکی نی چی خانان نوابان بر ازی او په جرګه کې یغیله به ورکوم دا ډېر غلط تصور دی د دې د لاسه د ډیرو جنو کو ژوند تباہ او برباد شي او بل زمو معاشره کې یو بل ګندګي ده غلط تصور هغه ده چې د جنۍ نه جهیز غواړي سامان د جنۍ کور نه کوره دا د الکم غیرت دی اخر چې د جنۍ سامان ته پتا مانه او بیا چې کله جنۍ کور ته راواده شي کنه دا الک کورتا نو پا کار دا نفقه خو اللہ پالک لازم کردی چی دیو لسامان ارسوگی کنا نو کچر تا دا مور کور دی جنی لسامان کم کردی کنا نبیو تا پی غور نوارکی تا لامور سکردی تا لپلار سکردی عجیب دا نو کتاسو ایدسی مسکینانی خو بس ٹک دای بدل بی چند در کی بس لوری دا در کلا بس دیگا نو زمان خلق پا دیت دا غنه که تا خزی دی دا بم تا سم تنگی چی نای لور سنگم دسی واده سخو لوکا سو لخام قادر کول بکر اول تی به په خاون په کور کې متنګیشتاله سکړي دا د هندوانو رسم دی اصل کې دا جهیز چې دی د خزي مال ته پته مکیدل دا د هندوانو رسم د دې د لاسم ډیر جن کې په کورونو ناس غریبانان خلک یې وسینه کې د دې د لاسه په نکاح باندې نشي ورکواله زړې شولې او د دې د لاسه بدکارې نه معام شو العیاذ بالله دا ګندونه د معاشرینو وخکل بکار چې دا ختم شي او بازی مور پلار دسی چې اسینه ورکې بس لور خور رشتې نه ورکې په دې کې ډېر شدت کې او دې کې ډېر ناشنا سزاګانې به وته ملاويږي وروسته د دې د لاس ډېر پریشانې نه جوړې شي څوک چېرته خانانو نوابانو لسایت اکثر په دشمنو به واوړي وسه ولا تکرهو او زور مکوې فتیاتکم پخپلو جنکو باندې علی البغاء په نکاح پرې خودو دې آیت کې دوه معنی دي دا خطاب چاته دی یو دا چې وې دینه مراد فتيات نه مراد دی وینځي نو خطاب به دی وینځو مالکانو ته دی په هغه زمانه کې به عربو دسی کول چې وینځي به ساتلې وي او په دې په بدکارو به پیسې ګټلې نکاح ته ونه پرېښو دی چې په نکاح باندې چاله ورکې نو بدا به چرته لکه دی وخت چې خلک دا ډمې ګډې په مجلسو کې پیسې پیلې په دا قشان ته به ساتلې دا د زمونږ د زمانی د ماډرن دور وینځي دي دا هم په پیسو ملاوي دي هم په پیسو ملاوي نو دی مالکانو به پیسې ګټلې نو اول کچر ته د دین مراد وینځي شي به معنی دا ده ولا تکریهو او زور مکوئ تاسو فتیاتکم په دې خپل وینځو باندې علی البغاء په بدکاری کولو چې دی به په زور بدکاری کوله پیسې به ګټلې ان اردنا کیراده لري دا وینځي تحسنند پاک دامنه هغه چې زه دې پاک دامنه یم دا اراده وي خو خې دې خودي په زور بدکاری لته بتغو د پاره دې چې تاسو لټوي عرض الحیات الدنیا غسامان او عوض د ژوند دنیوي چې هغه د زنا عوض دی د زنا پیسې دي والعیذ بالله یا بعض خلک په ډمو غیرو باندې پیسې ګټ نبی په دې طریقه باندې خطاب چاته شو مالکانو ته د وینځو دویم قول به دې کې دادې چې دینه مراد جنکی دی او دا خطاب د دې جنکو هغه چې کوم ولی دی پلاری دی کو پلار وفاتی رونه دی ترې دی ماما دی ایت نه به معنا دا ولا تکریو او زور مکو ایت تاسو فتیاتکم پخپلو جنکو باندې چې لونه خوین نیم دی علی البغاء پنیکا نکولو باندې بغا نه مراد به داد چې پنیکه نه ورکه په زور دی پکړی دی اگر یبل کې دا غواړي چې زپ نکاح چرته چاته مې وادي کې شرم د لاس کله سویل نش او دی بس نو ورکه چې جرګر ازي وساري عورت کوي نو ای پن ما زور مکه وي بدی جن کو باندې علل میغا پتر کو نکاح باندې بیغان مراد دی تر کو نکاح چې په نکاح باندې نه ورکوي ان اردنا کی را دی د زنانه او تحسنند نکاح کولو تحسن معنی به دا چې جنې په زړه کې دا د چې مال الله پاک یو کور راکې
او ادمی وش نکام وش او تاسو نه ورکو ولی لتب تغو د پاره دی چې لټوي تاسو عرض الحیات الدنیا سامان د ژوند دنیاوی غسد د لور خور په سر پیسې خستل بعض خلکو کې دا د غمی کنه رواجی بعض قومونه د ششته دی تاسو ما اوریدلی چې جینې ورکر پیدا شو ټریلر دی مبارک شي یعنی دونه پیسې پیخل چې پاغه یو ټریلر کیږي گاڑی پی کی غټ خوشحالی کی وته غټ غټ پیسې پیخل هغه دغه وته وی دا ولور وته وی ولور او سو صدقه په دې نمونه باندې ډیر غټ غټ پیسې پیل الله دې ته پاره دي ساتلی په نیکه نه ورکه ومن يكرهن او چاچ زور کو په دې زنانو باندې فإن الله يقينا الله من بعد إكراهن پس د زور کول نه په دې باندې غفور رحیم بخنه کون کې رحم والا دی معنا دا ده کدي مالکانو په زور یو ګنا وکړله یا د مور پلار نه ورکی او هغه غواړي چې نکاح وکړي نو ګنا یې په چا ده ګنا په هغه مالک او مور پلار باندې ده ځکه جرم هغوی وکړل ولقد انزلنا ترغیب قرآن ته او بیا خاص کر دی صورت ته ولقد انزلنا یقینا نازل کړی مونږ الیکم تاسو ته آیات مبینات هغه ایتونه وضاحت کوونکي څومره ښکلې وضاحت دی په دې صورت کې د احکام ومثلا من الذين ونمونی داغا کسانو خلاو من قبلكم چی تیرشوی استاسو نمخ کے اللہ سمر دیر نمونی پا دی قرآن کی ذکر کردی دا عذابونو دمخکنو قومونو واقعات وموعدتا للمتقین وعز دی دا پارا دا متقینو اللہ نور السماوات والارض دا آیت دیتا آیت النور وی لیکی گا دا سورت مسمع کردی پا سورت النور باننا حدیث کے راضی صحیحین کے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچ کله د شپې را پاس یده یقول نو دا دعا وکولا اللهم لك الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن یا اللہ استاد پر حمد ندی تو انتظام کون کې د اسمانونو زمکو یو هغه مخلوقات چې پدی کې دي دا غي ټول انتظام تک استاد پر حمدونه دی الله ته نوری د اسمانونو د ازمکه او د هغه مخلوقات چې بدی کی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای ان ربکم ليس عنده ليل ولا نهار استاد رب چې د هغه په نسبت باندې ورځ او شپه نشته ورځ او شپه خو زموږ استاد په نسبت ته کنه چېرګه دا ورځ د رڼا او د شپه د تیار ده الله رب العالمین باندې ورځ او شپه اثر نه کوي هغه ټول مخلوق یو شان ښکاري ابیا فرمای نور العرش من نور وجهه د الله رب العالمین د عرش چې کوم رڼا ده د الله د مخ د وجه نه رڼا ده په عرش باندې د الله رب العالمین نور دونه تیز ده او حدیث کې راځي چې الله رب العالمین خپل مخ ته او یا زره پردی لګولې دي خپل مخ ته او یا زره پردی لګولې دي د نور کچرته دا پردی د مخ نه لري شي د الله رب العالمین د رب العالمین د اغه نور اغه پلوشی دونه تیز دی چې په دنیا کې کم زیاته ورسی دی اغه شی سوځي رڼا دونه تیز ده د الله رب العالمین د نور د وجه چې د دنیا مخلوق ته ټینګیږي نه تاسو مخکې سورت عرف کې ویل چې موسی علیه السلام الله ته ویل یا الله لك خورا تخفل جلو وخایا چې لك دی وګورم نه الله پکسه چلو ویل دی غر ته ګورم که زما دی نور ته ټینګ شو ته هم ټینګ شي معمولی جلو الله غر ته راخاره کړ غر څه زری زری شي دا اللہ رب العالمین دا نور جلو تا دا کائنات نشی ٹنگے در ذکر دا کائنات فانی دیا و آخرت کی بیا با اللہ رب العالمین پا جنتیانو کیا طاقت وا چاہی چد رب العالمین دیدار بکی اللہ دی منگتا نصیب کی اللہ اللہ چی دے نور السماواتی نور دے دا اسمانون والارد دا زمکے مثل نوری مثال دا نور دا اللہ تعالی دا دویم نور چکم دے دا غیر دے دا اول نور نا ذکر پا اضافت سر ذکر کرده ده مضاف غیری ده مضافون علیه نه ده قاعده ده کن ده دین نور نمورد سده ده دویم نور مثل نوری مثال ده نور ده الله دین نمورد ده نور الایمان و التوحید مثال ده اغا نور چه ده مومن پزلکی ده چه اغا عقیده ده توحید و ایمان ده ده دی مثال و صلاح ذکر کرده ده دی مومن پزلکی چه کم ایمان ده و کم رانا ده دا د سیده کمشکات ان لکه یو طاق چدا فیا مصباح ان پاغه طاق چ کیو چراغ دے بلیگی اول مصباح دا چراغ چ دے فی زجاجه دا پیو شیشه کې دے شیشم لري صفا دا زجاجه تو دا شیشه چ دا د سیده ک انا کوكبن
گویا کہ دائے استورے دریون چڑیرا پڑکا کئی تو تو اسو گو رکھا دا پس سمرہ تیز رنا کئی. اللہ رب العالمین فرمائی دا مومن پا دی ازلہ کی چکم عقیدہ دا او کم توحید دے او کم ایمان دے دا دسی دے لکے او تاقچہ دا مومن دا ازلہ مشابہ کرسا سا تاقچے سرا لکے او تاقچہ جوڑا دا او پا دی تاقچہ کسی چیز پرو دے چراغ دا چراغ پس کی بند دے پا شیشہ کی او دا شیشہ سنگ دا لکے دا بلب تو گو رکھا دے کہ دن نرنا دا او دا برتی غالی تی شیشہ تاوا دا او دا شیشہ سنگ دا او دا شیشہ دمرا سپا دا لکے تب استور پڑکے گی نو چیو طرف تا رنام تیزی او بیتی دا شیشم دیرا سپا تاوی خیرو میری نی والی دلو نو رنا تیزی کپا مزی سم تیزی مزیدار اللہ او دسی دا شیشہ دون خیست شیشہ دا سپا لکے تب او پڑکی دون کے استور دا یو قدو بیدا چراغ بلی دیشی من شجرتن دا غوانی نام مبارکتن چه برکت والا وندا زیتونتن چه دا خون وندا دا چراغ بے پا کم تیلو بل لے دا زیتون پا تیلو بل لے زیتون تیل بے دیر خیست دی سپا دی رنان دیر تیز دی نسخ چراغ مزیدار دی سشی چه خیست دا او سچ کم دی دا تیل خیست دی چه کم تیلو بانی دا بلی گی اللہ رب العالمین فرمائی دا تیل سنگ دی دا ون سنگ دا لا شرقیت ند خالص نورت مقامخ ولا غربیہ او ن خالص مغربی طرف ترچ پا سوری باندے دا درمیانہ زیکی دا اونا ولاڑا خالص مشرق تم ندا چی نور پی ہمیشہ لگیے گی خالص مغرب کم ندا چی سوری تی بلکہ درمیانہ زمکہ کی دا اونا ولاڑا دا چی سمرہ درمیانہ زمکہ کی دی تیل دونا سپائی دا خونہ دیر مزیداری ذکر چھ قریب المشرقی نورتی بے زر اوڑی چھ مشرق تنیز دیشی نورتی زر اوڑی او چھ قریب المغربی خالص مغرب طرف تی نورلو بے دو طرف تا نو سور ایتی زر را گنڈی گی نو دا درمیانہ زیکی دا چھ سونا درمیانہ زیکی ونائی دمر بردی تیل خیستی صفا بای دا قیمتی زیتون دی او اسم اللہ عالم دا دغدا دغد دیر مشہور دی دا عرب و ممالک چې کوم زیتون کې خاص کا دار سوریا والا اجی سیب تو پتہ سعودی ته دار سوریا والا دا غرا زیدا چې کوم زیتون سعودی کې زمون کوم ملګری دی هغه یره دا ډیر مشهور دی او بازی سوریا والا وی ځان سره راوړي په ټاپ کو کې هم د سی راوړي خپلې کړي او بازی کپنو ناراضي مزیدار او ډیر مزیدار ډیر خولي الله رب العالمین فرمای دقه دیوا د دې تیلو نه بلا دا تب سونه خستر نه کوي د قشان د مؤمن په دې ځل کې ورنا ده د ایمان پلوشی په کې بلی دي خسته ایمان دې دي مؤمن مزیدار د تیارون الله بچ کړي دي. الله فرمایي یکادو زیتها نزدی وی دا تیل دې د دې چراغ دا تیل نزدی وی یضیء او چې په خپل رڼا و کې ولو لم تمس سونار اگر کو نه رسیږي دې تور کور او ته تیل او تورم نه وړي په خپل هم دا تیل مزیدار دي پړق وي مزیدار دي نور علی نور او چې بیا ته تیلو وي تیلو ته بیا تیلې ووې اور ورته ولګې نو نور علی نور دا خو رڼا ده د پاسه د رڼا نور علی نور شي بیا خو چې کوم دی نور هم رڼا تیز شي نو د مؤمن په دې زړه کې خو اس هم رڼا ده د ایمان خو چې کله دی داعي جوړ شي او دعوت کوي دی رڼا ته نور علی نور چې دا مؤمن خو اس هم ښایسته دی کنه دا عقیدې دننه خو چې کله ته داعي شولې او د دې دعوت ته شروع کړه نو دا رڼا ستاسو شولا ډبل شولا ځکه رڼا تا پورې محدود پاتې نه شوه خوره دې کړله نورم خوره شوله دا رڼا یهدی الله لنوری الله هدایت کوي د خپل نور طرف ته من یشا او چاله چې وغواړي الله د خپل رڼا ورکوي چاته چې وغواړي ویضرب الله بیان الله الامثال دا مثالونه للناس دپاره د خلکو والله الله چې دی بکل شی علیم په هر څیز باندې پوه دی فی بیوت اوس دا متعلق دی د مخکې مثال سره د مثال او ممثل دوانو سره دا رڼا په کوم ځای کې ملاویږي دا رڼا به مونږ چرته ګورو چې مونږ یې محاصل الله دې مونږ تاسو ته نصیب وایي دا یاره په هغه کورونو کې ملاویږي چې هغه عزت له ورکړی شوی دی چې کوم دي جوماتونه دي مسجد کې چې قرآن درس کېږي هغې کې کینه دا رڼا به ته ملاو شي فی بیوتن په هغه کورونو کې اذن الله چې الله حکم کړی ان ترفع چې عزت دې وکړی شي داغې ویذکر او یادی دې شي فیا په دغه کورونو کې اسمه نوم د الله دا کوم کورونو کې د الله نوم یادی کې منه قرآن درس پکې کیږي په هغه کورونو کې دا رڼا ملاویږي د مسجد ته لاړ شه د یو عالم مخې ته کینه ته قرآن درس واوره
ته ګوره چې ستا په دې زړه کې کمه رڼا بلیږي ناشنا نور به دې په دې اړه کې راشي. یسبح له پاکی وی د الله د پاره فیا په دې کورونو کې دغه پدی کورون کې د الله پاکي وي بل غدوي ول اصل سبايو بيګاي د پاکي سوق بيانې ور رجالن اوس اصحاب النور ذکر کړي ور پسې د الله وي ناري نه دي د سړیتوب والا خلګ الله ته ناري نه ویل دا رڼا والا خلګ دي چرنا سلي او دا ادعين ال النور دي رڼا تر تدعوت ور کوون کړي دوی جمعتونو ته دي جمعتون نه دا رڼا سلي کړي دا د الله قران یو ردل درس کې ناس ته نلا ولو اول صفت کې رجال دا ګور ناری نه دي سړی ته په دې خلکو کې ده چا چې قران نه ویل هغه کې بل اساس سړی ته اسی او تی بوته وای دا قران سړی ته والله سړی ته بخې دا یاد سات رجال دا ناری نه دي یو صفت ول دا وګړي بهادر خلک دي دویم دا د لا تلیم نغافل کې دوی لره تجارت ولا بيع او خرصول عن ذکر الله د الله د ذکرنا دو صفات پدی کی شو یو دار چې غافل کیږي نو دویم د الله ذکر کوي نو ګوره بل یو صفات ولداو کوج داده سیناری نه دي چې تجارت هم ګوره کوي بیع هم کوي اخستل خرصول بیع خرصول ته وي دکان اشتا کاروبار اشتا تاجر دی خدا تجارت د الله د ذکر نه غافل کوي دا نه چې بس صرف پیسې ګټي قران درس نه پیژني پیسې ګټي جمعات نه پیژني پیسې ګټي تجارت کوي خو مون زو داس نه پیژنې نه د دې سیناری نه دي چې پیسې هم ګټي تجارت هم کوي او جماعت لمو خور کوي قران درس تکینی مون زو داس کوي او د الله د ذکر نه غافل کیږي نو ذکر کوي د دریم صفت سلورم دا د اقامې صلاه او د پابندۍ د مانځنه نه غافل کوي پنځم ایتاء زکات او د زکات ورکول نه هم نه غافل کوي د زکاتونه مور کوي دا د څه خسته خلق دي هر عبادت په خپل خپل ټیم باندې کوي شپګم دا د یخافونه دوی یریږي او من دا غورځې نه د قیامت نه میریږي دوی یریږي دا غورځې نه تتقلب فی القلوب چې ګډ وډ بشي پاږي کې زړونه ول ابصار او سترګې مخکې سورته ابراهیم کې تیر شو کنه چې دا سترګې به وازی پاتې شي او بس ګډ وډ وي پاغ ورځ باندې او افئدتهم هوا زړونه به همدسي د غش عقل او پوهه به ختم شي هیبت به وي خطرناک ورځ ده نو دا قیامت نه دی یری لیجزیهم الله دا بشارت دی اوس دغه کسانو دا چې کوم نور والا خلق دی لیجزیهم الله لیجزیه کده الله د عاقبت عاقبت دا نه چې بدله ورکه الله دوی ته احسن ما عملو خسته بدله دا عملونه چې کوم دوی کړیو او یزیدهم او زیاتی ورکه الله دوی ته من فضل د خپل فضلنا فضل دا الله دا دی چې یو عمل ورنه پلس چند بدلی زیاتی په بدلی ولا الله ورک او بل دا والله الله چې دی يرزق من يشاء او رزق ورکي چاته چې غواړي بغیر حساب بي سابا چې رزق د جنت دی والذین کفروا اول مثال د اهل النور ذکر شرونه والا دا غیش پک صفات او د جنت انعامات اوس ذکر کوي اصحاب الظلمات دا تیرو والا دي ذکر په تقابل سره لګه پوره پته ولګي کړه مقابل کې ولوز دا بل ډله راوړي نو صلی الله رب العالمین دا حالت ذکر کړه والذین کفروا کسان چې کفر کړي اعمالهم عملون ذی داد سیدی کا سرابن پشانت د پړقون کې شګیری بقیعه چې په میدان کې وي یحسبه الظمآن ګمان کوي په دې باندې تګې سړی ما اندوبو الله وی دی دا کم چې کافر دی یا مشرکان دی دین بازی دغه کړی کنه نیک نیک اعمال نه الله فرمایي دی عملونه بده شي برباد شي لکه یو سړی دی تګې دی او په صحرا کې روان دی د وړي موسم دی تاسو به دا منظر په دې موټر وایو په دې جیټي روډ هم لیدلې په ګاډي کې چنه است لورې چې ګوره ته به ګرې چرته وبدي چې پړق شان کېږي دې ته او دا منظر په دې وړي کې په دې دغه کې مې پر ریګستانونو پر صحراونو کې مې تبه لري ګوري د تاو د لاس په دې سترګو کې د سیخکاری تبه ګن چرته وبدي او چینه د مزیدار دا منظر لیدلې کنه دې ته شګې ګلم وای پښتو کې د شګې پړق مو ته وای او بعضی خلکو ته نور نمونه وای سکو ته بل نمیشته کنه چاته یاد سکو ته نور نمونه وای نه دغه شګې ګل چې کم دی د سترګو دوکه ده دا کنه نه یو سړی دی ته ګیرې دا تګې سړی ویل کما غځې کې چینه ولیدلې ډېر مزیدار وبدي ورزمه او داس کم
اول تا نور دے گرمی دا نو دے چھ سونا مزل کئی دا مزید تگے کی گی خرابی گی کنا خرابی گی نو چاہ غزیل راش چھ کمی ونی خواتا دا پلق لی دلے چھو گوری تا اسم نشا شل ڈاگ دے اما قشان تلق نور دے خا گرمی دا نو ال تا اسم مندنکا صرف دا دسترگو دوکاوا نو کد یو انسان دے منزو دس نکی توحید عقیدے ندا گناونا کئی او دے پا دے دوکش چھ مڑا زخم بازی وقتی خخ کارونا کم دس صدقیم کم او دسی سلوی اختینی میں پا مڑو پسی کردی غٹ غٹ اسقاتونا میں ورکڑی دی او دسی یو لسمی میں دا بابا ورکڑی دی او ما خوچی دے دادا تور چیلی ما تا خوب مغٹ عجر میں لائے گنا اللہ وی دق دستر گو دوکا دا نوری سم نشتا اس تا اعمال برباد اسی دوکا شوی دق سڑی پشان دا اعمال دے طول برباد شوی زکا چستا اعمال دادا د غپ بنیاد بانی دی ندی د توحید په بنیاد باندې ندی اسی د جنت تمه کې د ثواب ګمان کې خود شرک په وجوانې د بدعات په وجوانې د رسمونو رواجونو یاد ریا کاری په وجوانې اجر او ثواب ټول برباد دی. الله دغه مثال ذکر هغه کسان چې کفر کړی عملونه دي کا سرابین په شان تر سراب دی لکه پلق وهون کې شگا بقیعتن چې په میدان کې وي احسبه الظمآن ګمان کې په دې باندې تګې سړی ما اندوبو حتا تر دی پوری دا جا او کر چې دی داغه خواله راشي لم یجد هو شی ان دی ونمو می غیل رئیسیز اسم نه ووجد الله عنده اممی الله لر داغه په خوا کې فوفاه حسابا نو پورو بور کې الله ته تر دی حساب دا عملونو بدله بو تور کول کی والله الله چې دی سریع الحساب ډیر زری حساب کوون کې وي او ک ظلمات مثال د دویم قسم اصحاب الظلمات چې دا جاهلان کشران یا دا د بدو اعمالو د مشرکینو مثال او که ظلمات یا حال د دوی په شان دا غډیرو تیرو دی لکه ډیرې تیرې دي فی بحر په یو دریاب کې دي لجین چې ډوب دریاب دی په ډوب دریاب کې تیرې دي یخشاو پټی دی لره موجون چپا من فوقه موجون داغې د پاسه بله چپی من فوقه صحاب داغې د پاسه وریزوي دا څو تیرې شولې تا خو څلور تیرې شولې تو ته ګوره الله وی او که ظلمات یاد دی مثال پشان دا تیرو دے د دې کا مشرکان د اعمال فی بحر اللجین یو ډوب دریاب دے یو د دریاب تیار شو دا یو شو خا یخشا موج د دې ډوبوالی د پاسه چپه په دریاب کې روان دا بل دویم تیار شو او من فوقی موج د دې چپې د پاسه بل چپه دا دریم تیار شو او من فوقی سحاب د پاسه په وریزم شولا نو دې وریزم تیار جوړ کړی دا کنه نو دا څومره لاندې دی دریاب په سونه تیارې وس برنه موسم د وریځو تیاره ده برنه یو چپ بیا لاندې یو چپه ده په دې دریاب باندې دا دوه تیارې بیا بل چپه ده درې تیارې او څلورمه تیاره د دریاب ډوبواله لاندې ډوبه تیاره ده نو سم ډېرې تیارې شوې نو دې کې بیا علما تفصیل کوي ځکه وي ظلمات بعضها فوق بعض دا خو تیارې دي بعضې له دې د پاسه د بعضو دي په دومره تیارو کې دا انسان گیر دی نو دا ولنی تیار چې دا ظلمۃ الجهل دی د بحر اللجین چې ډوب دریاب کوم تیار الله ذکر کوي دا هغه ډوب والے د جهالت دی د کی جهالت دی انسان دویم چې دا چپه ده دا جهل دا هغه جهل مرکب دی چې په دې خپل جهالت باندې نه پوهیږي نو دریم هغه ظلمۃ التقلید دی چې اسی مشرانو په سبي دلیل روان دی څلورم پیشوایم گمراه دی کنه بره پیوریز ده چې مشرکم دی هغه گمراه دی مشرک پیری مشرک مشری بدعتی پاغه پس ور روان اذا كان الغراب رئيس قوم سيهديهم سبيل الهالكين کله چوی کارغه د قوم مشر شنو ډیر زر وی د علاقت کندی ته غرض ا مشر هم پسنه پوی ندا الله رب العالمین بل مثال ذکر الله فرمای په دمر تیارو کدا ډوب دی ګور بعض بل طریقه باندې دا سرور تیری ذکر کړي یو دا چې اولنۍ تیاره د شرک دا چې ډوب دریاب دی ا چپه چې دا انکار دی د جال او د عینات په وجوانی د حق نه درېم تیاره چې کوم د ظلمت دی د فسق او فجور چې اخلاق هم خراب دي اعمال هم خراب دي ګناونه کوي سلورم تیاره نور خلکو باندې ظلمونه کوي د سره او ته د ګناونه احساس به نه کوي نو ډیرو تیارو کې غیر شي ځکه یو ظلمات دا خو تیارې دي بعضها بازر دي فوق بعض پاسه د بازو دي دومره ډیره تیار ده اذا اخرج کل چرو باسی یده خپل لاس لم یک دی راه دی نه نس دی چې د خپل لاس او تخکار شي بعض وخت تیار دونه ډیر چې انسان تخپل لاس نخکاری نه د لاس نخکار کېدل کنایه ده سنه
د عدم احساس د ګنا نه چې ته به د ګنا ګنا نه ښکاری د چې د ګنا کې دوه وسادت چې ته ته د ګنا مکو خان دي چې دا ماته سوې یعنی ته تړو به د ځان ګناګار ښکاری نه د ګنا احساس ته نه کیږي نو الله فرمایي عزت له وسرنا نه ورکو ومن لم يجعل الله وغسوك ورنك الله تعالى له دت نورا رنا فما له من نور ننشتر دت پار بل رنا ألم تر أن الله د نور د حاصل ولو ظلمات ند بچاو د پار اوس د الله توحيد عقلي دلائل ألم تر أي تنقور أن الله يقين أن الله يسبح له پاكي ويدا غد پار من أغ مخلوقات في السماوات اج پاسمانونو كي والأرض وپزمك كي والطير ومارغان مر لتسبيح صافات په داسې حالت کې چې غړونکي د وزرو وزر غړی په دې هوا کې د الله تسبیح وي د مارغانو کلو دا هر یو مخلوق چې دی قد علما یقینا ښه پیژني الله تعالی صلاته مونځ د دی و تسبیح و تسبیح د دی کلو قد علما قد علما کې خو یا ضمیر راجی دی الله ته الله پیژني د دې هر مخلوق مونځ او د هر مخلوق تسبیح ویل الله یې په کیفیت پوهیږي دویم دا بازی وچ دا زمیر راجی دیم دا ار یو مخلوق تا چه دا انسانان دی او کدا نور مخلوقات دی دا هر هر مخلوق پیجنی خپل خپل منز او خپل تسبیح اللہ تا طریقه خود لی دا بس والله والله چه دی علیمون بما یفعلون پوه دی پاغ کارونمانی چه دوی کئی وللہ یو خاص دا اللہ اختیار که ملک السماوات والارض بادشاہی دا اسمانون او دزمکی دا و الاللہ المصیر او خاص اللہ تا ورگرزی دلی علم ترائی تنگوری ان الله یقینا الله چې دی یوزجی صحابا راشړی الله تعالی اوریزی الله اوریزی راشړی او هغه پر سره ولي ګو ملائکه دا اوریزی وشړی بیا سو کې ثم یؤلف بی الله جوړ خوا چې بینه د دی اوریزو پمنس کې د اوریزو ټوکړی الله را یوزی کې یو بل سره ملاو شي ثم یجعلوه بی وگر زی غیل را رکامن لاندې باندې غټ اوریز ته جوړ شي لاندې باندې لکه سات بعد چې ګوري باران شي فطر الودقان طبيع غوري غټ باران يخرجو چروزي من خلاله دا غي د مينزنا بچ غوري غټ باران ساز کی شي دا غي د مينزنا نو وينزل الله را وري من السماء دبر طرف نه چوري زي دي من جبال انچ د غرونو پشان ني فيها من برد انچ پدي کی بیا گلي وي تدين الله رب العالمين بیا گلي راخ کی فيصيب به ندا ورسي کی من يشاء واغشات چلي غالي ويصرفه الله علي فيصيب به ان الله والرصيد قال يود باران لرميشا شلر چوغالي ويصرف والله علي دا وريزو دا باران عميشا دا غچانه چله تلي غوالي پکم زي چله غوالي باران وش چوانه چله ون غوالي ووري يكاد سنا برقي نزدي پلق ته دي برخنا يذهب بالابصار چبوزي نظرون لرادون تيز پلق پكي يقلب الله الليل والنهار بدليرا بدلي الله تعالى ورزوشبا ان في ذلك يقينا فديك لعبره خامقه عبرت دي لاولي الابصار ده پارا ده خواندانو ده پوي نور عقلي دلائل والله الله چري خلق كل دابه پیدا کړي دي هر زنده سر مما اند وبود نطفينا الله سمره زنده سر پیدا کړي دي نطفين فمنهم نبازل دين من اغ مخلوقات دي يمشي على بطني چرواني پخپل خيټه باندې دری قسمه مخلوق ذکر کوي په اعتبار د ګرځېدو اول هغه مخلوق دی چې په خېټه باندې ګرځي دا کم مخلوق دی مار مار ته ګوره چې روان په اواره دیوال باندې باندې چې روان دي کلکه دا خېټه لګي بل ومنهم بازر دی مخلوقاتنا من غدي يمشي على رجلين چې روان دي په دوخ په باندې لکه انسانان دی او مارغان ومنهم بازر دوین من غسوک دی يمشي على اربع چه غروان دی پسلو رخ بو بانده چه عام زناور دی او یخلق الله ما یشا پیدا کی اللہ اغا مخلوقات چه اللہ تلی غواری دی که اشاره اکڑا اغا دی رخ بو والات چه سلور نبرمی لکه گنگتان او زمز وغیره دا یخ بیر دی رخ پی اللہ رب العالمین دا پیدا کری ان الله قنن الله على كل شيء قدير پارسید بانه قدرت لرون که ده لقد انزلنا ترغیب قرآن تا یقینا نازل کړي مونږه آیات مبینات آیتونه ښکاره مضمون والا والله الله چې دې هدي هدایت کوي مئی شاء او چاته چې غواړي لا صراط مستقیم لار نیغې طرف ته ویقولون اوس د دې ځینه بعد منافقانو ته زجرونه دا اوس ذکر کیږي او د هغوی په حالاتو باندې هغوی ته رټنې چې دوی دا منافقان را لګیږي د دې رڼا او د دې نور د مړ کولو کوشش کوي نلا دا وی بدی بیانای
ويقولون وای دا منافقان آمنا بالله مونږ ایمان راوړی په الله باندې و بالرسول او په رسول باندې و اطعنا مونږ اطاعت کوو د الله او د رسول. ګوره منافقان په ظاهر کې داسې ښې خبرې کولې, الله منو رسول منو مونږ اطاعت کوو, خو ثم يتولى بهم مخ اړي فريق منهم یو ډله د دینه من بعد ذلك پس د دینه. معنا دا د مقتضى الايمان نه خلاف اعمال کوي, د ایمان چې کومه تقاضا ده هغه شان اعمال نه کوي. وما اولئك هم ندي دا کسان بالمؤمنين مؤمنان. اوس له یو مرض ذکر کوي, ته ول دعوت ورکوي چې الله او رسول ته راشه, راځه چې په قران او حديث فیصله وکړو, نو دینه مخ اړي نه کوي فیصله په کتاب او سنت نه. وإذا دعوك لجديل دعوة وركولك إلى الله إذا الله طرفت ورسوله إذا غد رسول طرفت إلى الله منا إلى كتابه ورسوله منا إلى سنته ده الله كتابه ده رسول سنت دعوة وركه ليحكم بينهم ده پارا ديش فیصلو كي ده ديمينس كي إذا فريق منهم نو پدغا وقت كي وردل ده دوين معرضون مخواري ونرى سمنغ پل كابير وخبل مسلق شتاكنا پاغيب ويمنغ فیصلیك الکه قران او سنت کافی دی کنه چې قران او سنت کې خبره نه و ټیک دی به اجتهاد وکړي. اجتهاد دروازه کلا واده خدا باز په کلاوی دی, اجتهاد دروازه وي بند شوی دا سلوره مصادیق الکه خاتم النبیین پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله را لګله, خاتم المجتهدین نه دی را لګله چې مجتهدینو خاتمه مګنه شوی دا مجتهد اجتهاد دروازه بند ټیک دی. یو سړی په یو مسله کې مجتهدی, یو سړی په دوه مسلو کې مجتهدی, یو سړی له الله رب العالمین دونه جوړې له مرکړې چې په لسو په شلو یا په سلو مسلو کې مجتهدی. خود سي نه کېږي چې بيخي دي اجتهاد دروازه بند شي لکه دا بازي خلک چوي غړې وړې او زمونږ بارک به اجتهاد نه مانی. مونږ ولې نه مانو؟ ته خو حدیث کرا غل اجتهاد نو چې کله قران او سنت شته دي بل دا اجتهاد چي دي مجتهد چي اجتهاد کوي نه دا اجتهاد د کم زینه کوي د سب بنیاد به کوي په کم اصول به کوي رجوع به مجتهد چاته کوي قران او سنت بیا هم خبره قران او حدیث ترا دا مجتهد هم دی قران او حدیث ته محتاج دی چې دا قران او حدیث نه کنه د دې اصول نه مجتهد مجتهد نشي جوړېدل. اجماع اجماع نه د چې سو پر ماخذ کتاب او سنت نه بیا زما خبره لره چې موږ قران او حدیث قران او سنت نه تبه نه سي بدلېږي تبه در باندې راش موږ هغه مجتهد مجتهد نه دی چې قران او سنت ولنه ورزي هغه اجماع به اجماع نه چې دا غي ماخذ د کتاب او سنت نه نه بی برتب کو کتاب او سنت اصل شی داده قران او حدیث اصل داده نو کړه دی مطابق ډیره خلک کړه دی نه خلاف نو مونږ الله پاغي نه یو مکلف کړي مونږ په الله نه یو مکلف کړي. یو مجتهد باندې خپل اجتهاد حجت کې دی شی ځکه هغه اجتهاد وکړه ته مثلا نه معلومه شوی یا واخو پیدا نه کړل یا تیر شوی و بس اجتهاد دغه مجبوری شول خود د اجتهاد په ما باندې حجت نه دی چې دا اوس په ما هم حجت دا ولا مجبور شه د لپاره وجد ټیک دا غد لپاره دی وجد ما د لپاره نه دی. د دې مثال علما د سیور کوي ځان پوی کوي په خبره باندې ځکه خلک بعض وخت کې سره ډرامې کوي د دروغ هغه دا ده چې اوس مثلا یو عالم دی یو شیخ دی یا مجتهد دی لوی امام دی هغه سره شل شاګردان په سفر روان دي صحرا کې د مونستیم راغی چې مونستیم راغی اوس بدی تحریک کوي کنه تحری وګه چې کم طرف تک قبلک ما کم طرف ته اجتهاد ضرورت اوس دل تراغه بس ها دل ته اوس چې دی یو وبنشته دی بل قبله نه معلوم. مثال باندې خزان پیټ چې وبنشته نو سبا کوي تیمم به وي دا مجتهد دا زمونږ شیخ دا زمونږ استاد یا زمونږ امام محترم راو لګید او موږ سره شل شاګردانو اغم تیمم ول موږ تیمم ول وسم تحری وکړه چلګه قبله به کم طرف ته نظم ټول اجماع او اجتهاد دی ته ورسېد بس په اتفاق په دی راغی چې قبله ده سیدا دغه طرف ته مونږ وکړو صحیح ده مونږ اوس جنوب طرف ته مخ کوي ستاسو مونږ وکړو دا زمونږ مونږ شو کو ونش ها وشو په اتفاق د ټول ایمار بعد یو که غیر اربع دي کاهلی زواهر دي ټول وي مونږ وش ځکه قران او سنت کې دغه چې ته تحریک چوبنه وي تیمم موالو او چې قبله راته نو معلومه تحریم وکړه به زمونږ اجتهاد د قضې ته ورسې چې دې طرف ته ومنځ کړ زمونږ منځ شوی دی زمونږ او د سموش صحیح شو کال بعد دو کال بعد درې کال بعد زمونږ د امام صاحب وفات شوه د استاد چا چې موږ دې کې جمع را کړو موږ را رواني اغ مرګري یو به پدې کې چې دې ا قضې لراو چې ګور خمه زړه ټیوبل لګېدلې او خسته وبم دي
او دلته جمعاتم جوړ دی بادیم ده او پته مونږ ته ولګېده چې قبله کوم طرف ته ده دې طرف ته ده. اوس زه ما تاسو ټول ملګري دا خبره وکړي چې لکه بس وبشته راځي چود سنو او راځي دا مسجد هم دی لکه ګوره قبله دی خوا ده. زه پکې راپاسم زه ویم چې نه نه زمونږ استاد تاسو ټول نه ښه پوهېده هغه مجتهد و ډېر لوی عالم و هغه دلته تیمم والی او زه به هم تیمم وام زه د هغه نه خو نه پوهېږم ګوره ځان ته قصته جایل کومه لګېم او هغه دې خوا مونځ کړی زه به هم دې خوا مونځ کوم نو زما دا مونځ کېږي نه کېږي هغه دپاره حجت و هغه ټایم کې او هغه سه چې هغه ټایم کوم ملګرو باندې حجت شي ځکه د هغوی هم دغه طرف ته فکر لاړل خو ما دپاره چې کله اوس دلایل راغ وبشته دی او خلک راته وایي مسلمانان چې بھائی قبله دې طرف ته ده مسجد جوړ دی خلک راته وایي نو دلیل راغی چې دلیل راغی اوس دا اجتهاد په ما باندې حجت دی نه دی دقه شان مجتهدین امام ابو حنیفه رحمه الله په ګڼو مسایلو کې اجتهاد وکړ خو صاحبین نزدې شاګردان چې د هغې نه ورته نزدې نور څوک نه و امام ابو یوسف رحمه الله او امام محمد رحمه الله چې یو بوته مخامخ ناست یو بوته اړخ ته ناست او لیکل به یې کول هغوی په ګڼو مسایلو کې د امام صاحب مخالفت کړی که نه دی کړی صاحبین فقه حنفي ګوره ته په هغې کې براش د امام ابو حنیفه رحمه الله یو فتوا وایي صاحبینو د دې خلاف کړی فتوا په قول د صاحبینو ده وایي ولې دلته د صاحبینو په قول فتوا ورکړي امام صاحب ولې پرېږدي تا چې امام صاحب پرېښود صاحبین دې واخیست نو ته خو ګمراه نه شولې او یو سړی چې امام صاحب پرېښود نبی علیه السلام حدیث یې واخیست ګمراه شو دا کوم منطق تا جوړ کړو موږ په دې نه پوهېږو امام ابو حنیفه رحمه الله د ساعي عراقي قائل و د عراق چې کوم ساعو د کوفي ساعي کوفي دا خلاف د ساع د مدینې نه چې کوم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نو امام ابو یوسف رحمت الله علیه لاړلو د امام مالک رحمت الله علیه ملاقات کوي په مدینه کې تعصب نو د امامانو کې ګوره دا ډېر اوچت خلک تیر شوي دا تعصب خو ما او تا د ناپوهۍ نه پیدا کړی دی څلورمې صدۍ نه پس دا لانجې او مناظرې او دا جګړې جوړې شوي دي چې امامان وفات و خلکو دای په نومونو باندې دا ډلې او دا تقلیدونه او دا لانجې جوړې کړل ورنه ائمه ټولو دا ویل چې کتاب او سنت پسې مزه اخو د الله اولیا دا غي د خلین الله حق خبره رئیستلې نو امام ابو یوسف رحمت الله علیه ته امام مالک وایي امام مالک خو د مدینې او د امام دار الهجره وکړ و یې هغه ستاسو چې کوم د سوع فتوا ستاسو استاذ ورکړی خطا ده دغه سوع دا خطا دی د هغه سوع نه چې کوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سوع دی او په مدینه کې اوس هم د صحابو د زمانې هغه لوښي وشته د سوع پیمانې هغه په کورونو کې ودرېدی دغه سره د صحابو نوسیو په هغه زمانه کې امام ابو یوسف ته وایي ماته وښایه بس زه به رجوع وکم ګوره تقلید مقلید پکې نشته په هغې کې امام مالک رحمت الله علیه کسان ولېږه ولاړ شي کورونه هغه سوع پیمانه راوړه او دا سوع ګوره اوسه پورې را روان دی څوک چې مدینه کې پاتې شي اوس هم د مدینې والاو سره هغه لوښي شته دی په هغه اندازې جوړ کړي دي نو هغوی چې کله هغه راوړ امام ابو یوسف رحمت الله علیه چې وکته چې وایي دا خو د صحابو د زمانې نه د الله د نبی د زمانې دقه سوع دا پیمانه را روانه ده نو هغه د خپل استاذ د فتوی نه رجوع وکړ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقلید یې پرېښود تقلید هغې نه کوه تحقیق یې کوه د امام مالک رحمت الله علیه قول یې واخیست نو ته به اوس سوی چې د مذهب پرېښود بل مذهب ته واړې د مالکي شو نه نو دا هسې غلطې خبرې دي چې اوس مثلا بعضې خلک راځي په تعصب کې او یو مسلک ته صرف په هغه یو دوربین کې ګوري یو قسم عینکو کې او نور دا ټوله دنیا دا علما دي محققین دي داتې پاتې دي په کار سره ټول علماو نه فایده واخلي زموږ په باره کې خلک دا دروغ وي دي امامان نه مني الحمدلله موږ سره د څلور واڼو ائمو فقه پرته ده د الله فضل دی ګوري د علماء دیوبند فتاوا موږ سره پرته ده ګوري او فایده ترې اخلو د سعودي د علماء فتاوا موږ سره پرته ده ګوري او فایده ترې اخلو الحمدلله نه پوهېږو موږ په یو مسله کې تپوس کو د علماو نه ځان پوهې کو په یو خبر باندې ځان محتاج ګڼو خو موږ الله په دې نه یو مکلف کړي چې موږ دې په ټول امت کې یو سړی راونیسو دا هغه که هر خبره که سم یو قرآن یې موږ ورپسې یو داسې نه ده فیصله به په کتاب او سنت کېږي نو الله فرمایي کله چې دې ته دعوت ورکړی شي چې راشه الله طرف ته او د رسول طرف ته چې فیصله وکړي د دې مینځ کې اذا فريق منهم بداوا كي وردل الذين معرضون مخغرزي مخغرزول ندي بكا وان يكن لهم الحق كچرتوي د دې لپاره حق من د دنیا فائده مفسرین کی ز پړکی گم کنه بیلم نبی سوی نه نه پنرخ به خبرې کو پختنو په جرګه کې به کو سوی کنه پختنو په جرګه و پیسره چې کله ته پته ولګي چې هر اوس په شریعت کې مې رسیږي نبی شریعت کو دغه ټینګ به ځان بزرګ جوړ کی دا شریعت کې وای
ځکه دلته پته چې په شریعت کې زما راسي. نو د خپل مفاد او فائدې لپاره شریعت تر منډه وای او چې کله ورکې د ده نقصان وي نو بیا شریعت باندې فیصله نه کوي، د کلي په نرخ بیا وای بیا کوي، بیا په نورو جرګو کوي لګي. الله فرمایي دی په ړوندو کې مرض دی کنه شکیان دی په دې باندې چیرې دا شریعت بګینې نعوذ بالله ناقص، بلکې اصل کې دا او کنه دوی د دین هریږي چې الله او رسول به ظلم وکړي. د الله او رسول په قانون کې ظلم نشته. افی قلوبهم مرض، آیا دوی په زړونو کې مرض دی چې ایمان یې ضعیف او کمزور دی؟ ام امیر تابو، بلکې دوی په شک کې پراته دي. ام په معنا د بل، بلکې اصل کې دوی شکیان. ام یا خافون، ادم په معنا د بل، بلکې دا لاس کې الله وي. ام یا خافون، بلکې دوی یریږي. ان یحیف الله علیهم، چې ظلم وکړي الله په دوی باندې. ورسول هو داغ رسول، منی دوی سکی د قران او سنت دی فیصلو ته د ظلم فیصلې وي. نعوذ بالله، ودا ما سره زیته دي د ظلم نه. ندا کسان په خپل الله وي غټ ظالمان، الله او رسول ظلم نه کوي. بل اولائک، بلکې دا کسان هم ظالمون، خاص هم دي ظالمان. ظلم خو به دي خود ساخته قوانینو کې دي او د خلکو به دي رواجونو کې او دا غلطی جرګې د جاهلان. انما کان قول المؤمنین، اوس چې کوم دي دی دو آیتونو کې ذکر کوي د شپږو صفاتو او احوال د مؤمنانو، دې لپاره چې منافقانو نه فرق واضح شي. انما کان قول المؤمنین، یقینا د وینا د مؤمنانو. اذا دعوا، کله چې دوی له دعوت ورکړی شي الله د الله طرف ته، رسول یې او دغه رسول طرف ته. لیحکم بینهم، د پاره دي چې فیصله وکړي د دوی مینځ کې. ان د دې مؤمنانو وینا بې داده، مؤمن دسی وي. سمعنا، مونږ خبره واورېده. واطعنا، مونږ اطاعت کوو. مؤمن طریقه دا چې بس مونږ واورېده د الله او رسول خبره او عمل پکو. و اولائک، او دا کسان هم المفلحون، خاصم دوی دي کامیاب. ومن يطع الله، او چا چې اطاعت وکړ د الله او رسول او دا غد رسول. و يخشى الله، او يريږي د الله نه، د الله نه يريږي په ما سبق اعمالو کې چې کوم عملونه مخکې کړی. و يتقي، او د الله نه تقوا کې يريږي په راتلونکي وخت اعمالو کې. فاولائک، نو دا کسان هم الفائزون، خاصم دوی دي کامیاب. و اقسموا، بیا زجر منافقانو ته شروع شو. مخکې له دوی نه قباحتونه تیر شوي دی لسم. و اقسموا بالله، یو قسمونه کوي دا منافقان په الله باندې. جاد ایمانهم، کلک قسمونه د دوی. لئن امرتهم، کتا دوی ته امر کړی نبی، لا یخرجن، نو خامخا به دوی وزي. څه معنی؟ په قسمونو کې ډېر تاکید کوي چې پیغمبره که ته مونږ ته امر وکړي که نه مونږ به وزو ستا په حکم باندې. د څه نه؟ د اهل و عیال او د مالونو نه. مانا دا ده مونږ ستا حکم ته دونه تیار یو که ته مونږ د اهل او عیال نه وباسي، د کورونو نه وباسي، مالونو نه وباسي، مونږ تیار یو دې قربانۍ ته تیار یو. یا لا یخرجن، مراد خروج د جهاد دپاره. قسمونه کوي که چرته اے نبی ته دوی ته امر وکړي وایي مونږ به د جهاد دپاره اوسو. قلت و تو اے نبی، لا تقسمو، قسمونه مه کوئ. طاعت معروفه، ستاسو تابیداری مونږ ته معلومه ده. مړه مونږ ته معلوم یې وایي پښتانه وای پاخور دی لوی شي غاښونه مشماره ته مونږ ته معلومې کنه. ان الله، یقینا الله خبیر، خبردار دی. بما تعملون، په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ. قل و تو اے نبی، اطیع الله، اطاعت کوئ د الله. و اطیع الرسول، او اطاعت کوئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم. مؤمنانو ته امر دی او منافقانو ته امر دی چې ګوره د اخلاص سره اطاعت د الله رسول وکړي. دا منافقت پرې دی. فان تولوا، که چېرته مخ وګرځول دوی. فإنما عليه، نو پدی نبی باندې ما غا کار دی. حملا، چې کوم د تسپارلې شوی دی. او علیکم، په تاسو باندې ما غا ذمہ واری ده. حملتم، چې تاسو تسپارلې شوی ده. معنا دا هر چا ته خپل خپل ذمہ واری سپارلې شوی. نبی دعوت وکړه، دا غا غاړه خلاص شو، دا غا ذمہ واری ادا شو. او استاد ذمہ واری دار چې اطاعت وکړه. قو ان تطیعو، کی اطاعت مو کو د دی نبی ته تهدو، تاسو به ہدایت والا شئ. ګوره ہدایت د الله د نبی په اطاعت کې پروت. وما على الرسول، ونشت ذا رسول فزيما بان الا البلاغ المبين، مگر رسول الاخكار. وعد الله الذين امنوا، بشارت المؤمنان تر دنيا. معنا دار كچر تر دي صورت د قوانين و احكام و اجرام كلا الله رب العالمين بدل خلافت در كاي. اد منافقان تذليل به پاغي كرش. اپايت كده بشارت دري اسباب دي پدري اسباب واني چكلا دري اسباب الا الله غره خلافت در كده په مفتو کې نه ملایي. چکله ته اهل شو کنه، قسم په الله، الله دې لګي ان ټکی درکې. خو مونږه اهل نه یو، ځکه نه راکې کنه.
کمنګ آل شو الله چانه نعمت نه بندي چې یو کس دې نعمت اهلي ولا دین ورکي الله دا قانون نه دي صحابه په هغه زمانہ کې اهل شو الله ولا ورکړ کور نه کمنګ هم اهل شو والله چې الله راکړي خو چې درې شرطونه پوره شي یو ایمان دویم عمل صالح او بل دسی عبادت د الله چې د شرک نه بخالي اوس خود مسلمانانو ملکونو کې د شرک اډې رواني د شرک دربارونه ګرم جمعات کې د مسلمان درک نه لګي د شرک اډا آباد ده نارینه او زنانه ور خوشی د قدم لکه خودو زین شه څنګه ورش خلافت پچا قائم وعد الله الذين وعدك الله دا کسان سره امنو چې ایمان راوړې منکم استاسونا یو شرط دوی معامل الصالحات او عملونه کړی دي په سنت طریقه باندې دو شرطونه الله او دا دریم شرط په دې مینس کې ذکر کړي لا يستخلفنهم چې خامخ به الله دوی له خلافت ور کوي په الارض په دې ځمکه کې الله وسوعد کړل کما استخلف الذين لك سنج الله خلافت ورکړه واغه خلق ته من قبلهم چې دوی نمخ کیو ولا يمكنن لهم او خامخ به الله دوی کلک کی الله دوی له تمکین فی الارض ورکی بس مګه کی کلک والے دا ضروری دی کان او کلک بکی الله دوی د پاره دینهم الذي دوی غ دین ارتضا لهم چې کمه غره کړی دوی د پاره یو خبر له الله د دین کلک والے ورکی تمکین او بل لا ولا يبدل انه مقام خاب الله په بدل کې ورکی دوی ته من خوف من بعد خوفهم رسد خوف ته دوی نه امنن امن خوف حالت په بدل شي په امن اسلامي نظام به مسلمان به ډاډي خوفونه به ختم شي خو یو دریم شرط مو سره واور غره مخکې دوه شرطونه ایمان عمل صالح دریم دال يعبدونني پداسه حال کې چې دوی به خالص زما بندگی کوي داسي بندگی لا یشركون بي شيئا چین به شریکای زما سره هیڅ چیز شرک په ختمي علاوه الله رب العالمین در له اسلامي حکومت درک نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څنګه مکه فتح کړه مهلت یې ورکړې د مشرکانو چې زه خیر دې خپه نشي د جوړ توړ به وکړو یو چې یو دم کار نه دی په کار سخت فورن ویلې مات کوي بوتان او صحابه ولېګل سوکې په حبل پسې ولېګل دربار پسې سوکې په عزا ابي پسې خالد بن ولید ولېګل ورشه دربار ول ختم کا ونی مولا پرې کوي چ ونه امپاتی نش اسوکه چې کوم دې په دغه پسې منات پسې ولېګل اسوکه چې کوم دې پاغا دغه پسې ولېګل کم چې هغه ستوان به تقسیم ولات سخی سیب دربار پس ټول دربارونه ختم شرک به ختميږي الب امن راځي ومن كفر او چا چې کفر وکړو بعد ذلك پس تدين فاولائک انذا کسان هم الفاسقون خاصم دوی دینه فرمان واقيموا الصلاه دري اوامر لبقاء الخلافه خلافت د بقا د پاره دا کارونه ضروری منځ نظام زکات نظام او اطاعت د رسول چې فیصله به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو کې خسته نظام اوس به څنګه نظام راش یو ډله را پاسي په ملک نه راوي مونږ فقه جعفریه غواړو په فقه جعفریه به فیصله کوي بل په کړه بازي نه نه مونږ چې کم دی ګوره فقه حنفیه غواړو په دې به فیصله کوي بل په کړه پاسي فقه شافعیه غواړو بل بکر اپاسی فقہ مالکم پتی خو نه راځي دا به الله چې دا ټول برازي وباله دا الله د رسول فیصله غوړو قران او سنت په مدینه کې د الله د نبی په زمانه کې کومه فقہ جاری و ابو بکر صدیق کومه فقہ نافذ کړی و عمر فاروق رضی الله عنه کومه فقہ باندې فیصله کوله عثمان رضی الله عنه په کومه فقہ کوله علی رضی الله عنه په کومه فقہ فیصله کوله په کوم مسلک کوله دیوبندی مسلک کوله کپ بریلی مسلک کوله کف حنفی کپ شافعی کپ مالکی کپ حنبلی کوم یو قران او سنت نوري خبر نه قران او حديث دا غوي نه پاره پوره او ما تعالی نه دي پوره عجيبه خبره هغه په جنت تتل او ما تعالی پینځو چې وسې سوک نو مالي وي گمراه دي او چې غوي نو ما خستنه اعوذ بالله غم ولي گمراهان اوسه او کې خود دي د دې روس د چکم فرقي جوړ شو دي خو درکم نه لګي نو زکه وي واقيم الصلاه پابندي کوي د مانځوات او زکات او ورکوي زکات او اطيع الرسول او اطاعت کوي د رسول الله صلى الله عليه وسلم زکه پر رسول باندې ټول امت راجمه کیږي او په بل عالم باندې ټول امت نه راجمه کیږي یو بوې زما عالم خده بل بوې زما عالم خده یو بوې زمونږ امام چته بل بوې زمونږ امام چته لعلكم ترحمون دې لپاره چې تاسو باندې رحم وکړي شي لا تحسبن الذين كفروا اوس د مؤمنانو چې مخالفين دي چغوی دا نظام په دنیا کې نه غواړي اغه ذکر کوي وغوی ته تخویف لا تحسبن الذين غمان مکوا پاغه کسانو باندې کفرو چې کافران دي معجزين في الارض چې ګني دی بچ کی دن کې دي د الله د عذاب نه پدې زمګه کې دي د الله د عذاب نه نشي بچ کېدل او ماواهم النار او زید ورته د دوی اور دي
ولبئس المسير او خامخانا کار زید د ور ګرځیدو یا ایها الذین آمنو بیا چې دې دغه ذکر کړه قوانین چې کوم را روانو د کورونو نظام د ادب والا نظام د حیا د نظام قائمول هغه به ذکر ځکه مقصد د خلافت خو چون کې امن دی کنه او حرج د فکول د مؤمنانو چې د مؤمنانو مینس کې محبت راشي نو دې د پاره قوانین ذکر کړي د تاول قانون چې په کور کې دنه کم خادمان دي کم ماشومان دي هغوی ته به ادب ورکوي دا ادب بوله مور ورکوي مور له د ادب پکار پلار لم پکار دی او مور پکار دی چې ماشومان پوهېږي او ورته دې ووایي چې ګوره خیال کوي هر وخت به هرې کمرې ته نیغ نه ورځئ دا نه چې اوس مثلا خویندې دي د ورور په کمره نیغې ور روانې وریرونه دي د تره په کمره نیغ ورځي دغهرنګه د کور نور افراد دي په بله کمره باندې ورور دی د بل ورور په کمره نیغ ورځي دا نه مخکې تیر شو په دې صورت کې وویشتم آیت نو دلته چې دی خو هغه آیت او د دې فرق دا دی وویشتم آیت چې کم تیر شو هلته د اغیارو اجازت د پردو خلکو چې ته د بل کور ته ورځي او دلته د خپل کور کسان به په کور کې اجازت غواړي په کمره باندې نیغ نه ور ننوځي پتن لګي انسان په کم کیفیت کې خپل اهل سره نو دی وژنا درې اوقات خاص کر ذکر کړی دي چې په دې کې به نابالغ ماشومان هم اجازه نه ور نابالغ ماشوم پاتې لا غټ سره نابالغ بچی ته هم دا تربیت خچ بچیا دې ټیم کې ګوره کمرې ته به اجازه نه ورځي دا د کورونو نظام دی مختص ته ویل کنه بعض خلک زموږ په دې ترخو خبرو خپش چې موږ د سرک او د چوک د پاسه خو سکان اوچتو چې اسلامي انقلاب غواړو په درې مرلو کور کې نه غواړو په ملک کې غواړو حکمرانو ته کنځلې کو د داسې حکم د اسلام نه راولي تا راوستې په یو څو مرلو کور کې اول خو ته راواله کړه په کور کې د پرده اسلامي شته شرعي شرعي نظام د کور کې شته میراث دي ورکړی دی لوڼو ته د میراث ورکړی دی حق دي ورکړی دی خویندو ته د اراده په دې اړه کې شته چې زه به میراث ورکړم دا لا نشته دی په ملک کې غواړي لګې نو کور کې دنه نظام یا ایها الذین آمنوا ایمان والاو لیستأذنکم الذین پکار د چې اجازه دی غواړي ستاسو نه هغه کسان ملکت ایمانکم چې مالکان وی خلاصونه ستاسو چې دا ستاسو غلامان وینځي دي والذین هغه کسان لم یبلغوا الحلم چې نه دی رسیدلی بالغ کېدو تم انکم ستاسو نه چې واړه واړه ماشومان دي د کور ثلاث مرات په درې اوقاتو کې ثلاث مرات من ثلاث اوقات درې اوقات کې بدی اجازه غواړي ګوره وته من قبل صلاه الفجر مخکې د منځ د سار نه سار منځ نه مخکې انسان دی خپل اهل سپروتی په کمره کې په کم کیفیت کې نو کمرې ته مو ارزه بل دوی مو حين تضعون او پاو کې چې دای تاسو ثيابکم خپل جامې من الظهيره د غرمې په وخت کې د غرمې وخت سره خوب کوي دا کپړې ما پرم لري کسی به تکلف پروت نو په دې وخت کې مو ارنه وازه پتن لګه په کم حالت کې وي نو دویم دا ټیم او بل درې مو من بعد صلاه العشاء او رسو د ماس خوتن د مانځنه چې ما خوستان مونږ وشو اذان بس ما شومان ته به وس جان جان جوب بس زی په زیش ګرځې ډیر مو بس کمرو ممرو باندې اوس ما ګرځې زی په زی په قلار شي بس ودش مو ورځي بغیر اجازه که خامہ خاص خبرې مور د یو ماشوم لیږي چې ورشه غا ضرور کمرې ته دی غوا د کړې یل تب کمره کې نو ورته دی و چې دروازه وټکاو بار ودرېږي چې سو پر هغه دروازه نه کلاو کړی اجازه نه کړی ودنه نشي ګوره بار ودرېږي دا ادب دی وته وخی مین دل دا ادب پکاري ثلاث عورات لكم دا دري وختونه د عورتونو دي ستاسو د پاره دا د پردي وختونه عورات لكم د پردي اوقات دي ستاسو د پاره اوسوي د دینه سیوا نور وختونه چي دي په دې کې خیر دې کما شومان راشي ځکه چې هر وختي پابندي په لګې به لګه سختي ځکه وړو کې ما شوم اما شوم خو دې ځي بس رامن دی وای راځي ليس عليكم نشته بتا سبحان دي ولا عليهم ان قد يبان جناح سغنا بعدهن سوا دي وقتننا زك طوافون عليكم دير طول كراتن كي دي بتا سبحان دي بعضكم بعض استا على بعض ان بعض سبحان دي كذلك يبين الله دغشان بيان كي الله لكم تاسو تعالى ايات دي احكام والله الله جدي عليم حكيم فوزات حكمتن والا دي واذا بلغ الاطفال وزاد دي مخك قانون تتمدا چې دا ماشومان ګوره بالغان شي بیا به هر وخت اجازه غواړي چې ماشومې درې وخت اجازه چې نه بالغ دی خو چې بالغ شي اوس لکه مشر جنایي دی یا مشر لک دا به هر وخت کمره ټکی او بار به ولاړي بي اجازه ته نن نوځي
وإذا بلغ الأطفال وكل شيء بالغان شدا ما شمان ورسي كدا ما شمان منكم الحلمة استعصنا دبلوغ وقتا حلم وتزكوا شيء احتلامي بيكي كي كان ندغ وقتا شيء ورس فليستأذنوا ندي دي جازت والي بي أرواخ كي كما استأذن الذين لكسن شيء جازت والي آغا كسان من قبلهم شيء مخير دوين بالغان شويني شدا غير حكم مخي بو اجتماعات كتير شو بيا بدوية وقت جازت والي كذلك دغشان يبين الله لكم بيان كي الله تاسو تاياته دخل احكامه والله الله چده عليم حكيم فوزات به حكمة والا ده والقواعد من النساء اللاتي بالقانون دوين ديك مقصد ده دفع ده حرج دس زنانه دي چه بودايگانه دي سلی خزي دي غريبانان كسوك پلارباني كلاو مخرواني سوكي مختوم گوري فتنه كسوك داغي دلاسنه پريوز نا د شریعت کې خودغه ده کنه اسانی ده نو وې د سې زنانه په دې شرط چې زینت بنکای ډول بنک ځکه به زنانه زړی خو ځان سمې کوتي وې ندی و جنوي غیر متبرجات بزینه خپل زینت بنخ کار کوي بډای خزه ده نو کدا چرته بورقم په سر نکی مخم پټ نکی روانې نو فتنه ته نه جوړي ځکه ټول خلک وته شي ګوري لکه خپل مور په نظر باندې دا څنګه زمو مور ده مشره خزه ده نہ دینہ فتنہ نہ ولاڑے نہ شریعت وہ قدس خزا مخ پٹ نہ کینو خیر دے ہاں قدام پردو کینو غورا دا یو غورا والے دی رخصت یو عزیمت دی رخصت دی عزیمت غورا والے دادے چ پردہ دی وکی رخصت دادے کنی کے خیر سکا مشرق خزا دا فتنہ تینا ولاڑے لیسا ہاں والقواعد من النساء یو بڈے گانے زنانا کمی چی بڈے گانے زنانا دی او ڈیری عاجز شوی اللاتی غزنانا لا يرجون نکاحا چی امید نلری دنکاح امید نلری دنکاح سمانا دینی دسی عمر تر رسیدلی دی چی خپل خاص شوق و رغبت ختم شوی دی نپا دی کسا بد اخلاقی یر دا دین نشتا فلیس علیه انو نشتا پا دسی زنانا و بڑایگانو بانی جناحن سگونا این یضعنا چی کی دی دا زنانا ثیابا هن اخپل بورقی ثیاب نمورد دا اغا پڑونی و غٹ بورقا دا کدا غٹ بورقا پسر نکی خیر دی غیر متبرجات بزینا قید تا گورا شرط بدائی غیر متبرجات بزینا نبا اخکار کون کی در دولا و در زینتا مانا دادا چا دی پڑونی لری کول با دی پارانی چا دا پڑونی لری کڑی برقا و خلکو تا خپل زینتا و دول خی او بیا لگی اگا دا پردی او خاص کر در زینت چکم زینی دی اگر اخکار کردی دا سی با نئی و این استعفیف ناوسوی یو رخصت چې مخکې ذکر شي یو عزیمت که په عزیمت باندې عمل وکي نو غوره ده و ان یستعففنا و کدا زنانه ځان بچ وساتي او په دې عمر کې پرده وکي خیر الله و نه دا به غوره د دوی لپاره والله الله چې دی سمیع علیم هر څه اوري پوهې دی پارسه باندې لیس علی الاعمى حرج دریم قانون دې کې مقصد دی دفع د حرج مع اسباب المحبه فيما بینهم سره د اسباب د محبت نه په خپل مینځ کې هغه دا ده په دې جاهلیت کې به دا طریقه وه یو سړی به د معذور سړی سره ډوډۍ ته نه کېناست ولې اړه کې به دا حرج راته ورې دا معذور دی وسې نه چې زما نه ده سره زیتې و چې ډېره ډوډۍ تې وخورمه او سه زیتې و سره په دې باب کې وکم او سې نه چې خوراک وسه شریک کړم په دې کې زما نه زیتې ونه شي دا خبرې به یې کولې نه دا به یې ګناه ګڼله یو قسم چې هسې نه زیتې رانه وشي دغه رنګه د خور کور ته وتلو د رور کور ته وتلو د خپلوانو کره وتلو دا به مې یو حرج غونته کې ګڼلو چیرته که د کور مالک نه وي او زه ورشم او د ده د کور نه طعام وخورم دا به څنګه وي مثلا ستا خور یو کور کې واده ده مثال درکړه او ستا اوخی نشته د کور مالک خو ستا اوخی دی کنه خرچه هغه چل ستا اړه کې دا دغه راشي مړه هسې نه بیا هغه اوخی مې وایي چې مړه دلته را روان دی مونږ کره ډوډۍ خوړلې ده بس خلق ودا حرج غنل شریعت دا حرج استاد خور کور دے خوشحالی کی چتور کر لاٹ شی ڈوڑے بہو خور مزے دار تو عام منی خو خین دین تنگی کی ضرور پتو عام من مطلب دا ایت سد خپل مینس کی محبت تو کئی دا حرجونا ختم کئی دا مسلمانان معاشرہ کی دی مینے محبت دی یو بل باندې تعامن خورول دا سبب دا برکت دی دس برکتون رازی اوس چ سمرا دا شومتوب او بخل ډیر ش میلمه تا خلق پتندی باندې گنجرا ویل دومره الله پاک دا هغه رزقونه مولا به برکت او دسی بیماری نه پیبیرا ولی چې په خپل کور کې پخښوي شی ولخنی دا بیماری نه ذکر راغی چې مونږ کې بخل راغی
خمالدار به د شی وکور کې پخوي دا مال خنه دي دا مال خنه دي دا مال خنه دي نه بخل نه دي پکار طعام کې بس تا خپل کور دی ورزه طعام ته خورا دي کوي حرج مګنه محبت پیدا کیږي دې سره یو بل کر سړی زی راځي نه دا و ذکر کیږي ليس على الاعمى نشته پړوند باندې حرجون سګونا ولا على الاعرج ون په ګډ باندې حرجون کما ګونا ولا على المريض ون په بیمار باندې حرجون کما ګونا ولا عن على انفسكم ونستاسوا بنفسونو باندې ني پام جن سو پمرګرو باندې انت کلو چ خوراک کوي تاسو مين بويوتكم د خپل کورونو نه مطلب دا دی اگر کور چې ته په خپل اوسېږي او تی خرچه کې دا ولی ذکر کو خپل کور کې سړی خامخه خوراک کوي به حرج نشته دی مطلب دا دی څنګه چې خپل کور کې خوراک کولو کې حرج نشته نو د شي دینور کورونو کې حرج مګنه او بیوت آبائکم یاد کورونو د پلاران استادونه مطلب زوی کله جدای کنه یا لور د واده د پلار کر راغ او پلار کر ډوډۍ خوریم دادی په دې نه شرمېږي دادی په دې باندې نه اړل د دا غنره ولي چیرې د پلار به ملاسه وي چې د لور میرا کرم د شر روانه پښتانه وي وسترګې په بڼو باندې نه درنېږي تخپل لور ده په دې باندې څوک نه تنګي خپل لور د کسپور په خدا کو غوړه بس خوشاله شي له الټه پراتلو باندې مور پلار خوشاليږي خدای چې لور مون کر راغ کو بچی مراشی به خوشاله چې څه دوی خوري هغه هم خوري نه الله رب العالمین فرمایي چې ستاسو د پلارانو کورونه دي اته زوی پلار جدا کړی او پلار کرا لاړل تو عام ور کرا خور کنه دا لاله مراولا چې مړه د پلار به مو چې داسه دله دی ما جدا کړی وسم لازم ما ډوډۍ خوري دا لاله مراولا دا خبره در پښتنو اسی هغه د جاهلیت غیرتونه نه دا ستاره پلار کور دی ورشه تو عام ور کرا خور ته پوس به مو کې د پلار ته پوس به کې د مور ته پوس به وکي ډوډۍ به وخوري چې به اوس کې به اعتراض دي سه محبت جوړیږي زمونږ خلک څه کوي که پلار او د زوی معمولي خبره راغ او جدا شو بیا زوی د پلار سلام نه کوي اوس پلار د زوی سلام نه کوي داسې مه کوئ که تاسو جدا هم شوئ مینه به کوئ یو بل کر به ځی راځئ دا پلار به د زوی کره ورځي د انګور تپوس به کوي د بچي تپوس به کوي نوسو تپوس به کوي او دا زوی به راځي د پلار او د مور تپوس به کوي مطلب د آیت دا دی اصل کې سورۃ نور کاش کې چې مونږ یاد کړی وي ازي زم دي معاشري تم خودلې وي ادي معاشري ز دکړې وي والله چې زم دي معاشره کې بسخ محبتونه راشي حیا به راشي د یو بل کرام بکو به موږ او بيوت ابايكم يا كورون د پلاران استادو بيوت امهاتكم يا كورون د مهند استادو او بيوت اخوانكم يا كورون د رون استادو رور دي رور کرز او بيوت اخواتكم يا كورون د خويند استادو رور دي خور کر لاړې ملمش او بيوت اعمامكم يا كورون د ترونو ستاسو اعمام جمع د عام د ترتوي تی وراره تر کر لاړ شي او بيوت عماتكم يا كورونه تروريانو ستاسو عمات جمع د عمد د پلار خور توي او بيوت اخوالكم يا كورونه د ماماګانو ستاسو خپل ماما کرزي او بيوت خالاتكم يا كورونه د اغه تروريانو ماسيګانو ستاسو چې د مور خويندم دي خالات جمع د خالتون ندي كورون تو ورزي محبت بم ډيريږي او یو بل کر طعامونه خوری دا حرج مګنه بوجی مګنه پزان بند وسوی او ما ملکتم یا اغه کورنا چې مالکانه تاسو مفاتیحه دا غید کنجانو او صدیقکم یا تاسو د دوستانو کورونه دي صدیق دې مرګره دې مرګره مرګری کر لړ او هغه کر ملمش او طعام پیغه خوری لیس علیکم اس یو بل خبر ذکر کید طعام په باب کې او دا د اعظم سادهګان مسلمانان نه دی په خوانی هغه وسه پوری دا خبره کړه بازی بډایګان وي دا ځان لزان له طعام خوړل د هندوانو کار دی وي ته د هندوانو کار نه دا غلطه خبره ده الله رب العالمین وي که خوري په جمع باندې یو ځای کینې او که بیل بیل ځان ترا چوي دا جایز دي کې سحرج نشته او زمون خلک اسی دا حرج ګڼي د دې اجازه تو سورګه لیس علیکم نشته په تاسو باندې جناحون سګونان ته کولو چې خوراک کوي جميعا په یو ځای منه ټول یو کاسی ته ناست ټول راجه مشه یو ځای خوري لکه دی بازي علاقو کې غلوی خانک شانته کې وریږي راوا چې تو عمر ټوري خوري او یاد سی وکي او اشتا ته نیازان لزان لا بیل بیل خوري اوس مثلا سار ټیم کې کله د ناشتي روټین بدلی یو وروري لګ وختي زی ډیوټي لیا کار لا بل لګ لیټ زی نو اس کته ټول یو ځای را غونډې نو تکلیف جوړیږي دا بازي مشر ډیر زور وري وای نه ټول توازو کراز چا ما سر کې نه وای پلاری بازی وقتی زور اوری بازی کسانی دست بازی کورنو که سسٹمی دست جو کرد دا رنگا یو غریب بچر تا لگ لیٹ رازی
نا وخت ماسخوتان کې دا بل بوختي راغلي وګي بیناس بیناس وي پلاړو چې صبر کوا غپلانې خان نه راغلي ګنډوړې باندې خور یو زی به خور دا بل چې وختي راغلي غریب دا کلمې دن نه ډزيږي چې زدون وګي ما نو پرې د دې تیر واچو دې وزن له خوري کنه ابل بنا وخت راځي دې وختي راغلي ځان له ځان لیم خوړې شي په یو زیم خوړې شي دې کې څه خبره نشته نو دا رنګ اوس په دې وخت کې دا سیستمي چې اوس مثلا یو غټ لوخه دې راوړو ډونګا دا یا مثلا دا ټیفن وغیرہ دې پای کې طعام پروت او هر ملګری پلیټ کې ځان ځان تر اچي جایز دي ته کې سهارج نشته بلکې دې کې طعام هم نه ضایع کیږي هر سړی چې سونه خوړی شي کم شي خوړی شي په چمچ ځان تر اچي بس هغه وخوري نو چې دا کاسه ډیر زیاتې راوړي او به په کې ټول لاس وي به پاتې شي هغه لاله به لکه ونه ضایع شي خلکو ته لګي دغه راځي کرک او هغه صفا پاتې شي نو دا زمونږ شریعت کې ډېر ښایسته اصولي او توسع ده رخصتونه دي فراخي ده دا شریعت په ځان راتنګول نه په کار بازي خلکو دا مسلې نه زده کړې سي په ځان راتنګ کړي دا خبر نو که ځان له خوراکي کې یو ځای جایز ده اوس وی چې دیو بل کورونو ته ځي کنه ځکه ډیر کورونه ذکر کړه نو سلامونه کوي فاذا دخلتم بيوتا نو کله چې ور داخلي کې تاسو کورونو ته دیو بل خواله ورځي فسلموا على انفسكم نو سلام کوي په خپلو هغه نفسونو باندې نفسونو مراد څه دي هم جنس چې هغه اوسیدونکو لري د کورونو دي تحیه من الله دا پیشکشی له طرف د الله نه تحیه ورته ځکه چې سبب دی د حیات او دعاء الحیات دا چې د الله طرف نه مقرر ده پیشکشی ده من عند الله د الله طرف نه مبارکتن برکتن والا طیبه زړه خوشاله اونکی دې سره محبت جوړیږي او زړه خوشاله یې سلام سره کذالک ذا شان یبین الله وضاحت ک الا لكم الايات تاسو تر دې حکمونو لعلکم تعقلون دې لپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ کعقل بانی سوچو کی داڑے خستا احکام دی اللہ چاک چی عقل یہ غمن دا خبر دیر خوگی لگی چاک چی داڑے خستا اصول انما المؤمنون اوس دا مؤمنانو حالت ذکر کئی او دوی تا ادب اگا دا دا چی مؤمنان کل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرم مجلس کی او زیدی اس خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات دے نو کل چتے او مجلس تلاری او پای کی مشوره دا یاد سی موږ راغونډیو درس ته نو د مجلس یو مشر خو معلومی کنه درس کی مدرس عالم معلوم دی او یا چې مشوره د مشورې مشر معلومی نو د دې سی مجلس نه بغیر اجازه نه نوځي ځکه دا ډیر بد اثر کوي بی اجازه تمازه کس کار دی اجازه والا اوس مثلا یو ملګری دی یو مدرسه کې داخله درس وی یا عالم درس لزی د ته پتره چې زما مثلا لس یو لس بجې سکار وای کزه یو دم پاسېګم کې دی چې دا عالم خفش اسړی ولې پاسې نو ته مخ کې نه وایا چیرې شیخ زما سره ضروري کار زما مینس کې زما ښه اجازه تر تراک اجازه په وته وکي د مدرسې مشر به معلومی ناظم به محتمم به هغه ته وای چې جی زبر سي دي دریم پیریډ یا سلورم پیریډ نه بعد می سره ضروري کار دی زمبا بس ټیک ده به بد نه لګي او چې اجازه تر چې به بد لګي کنه دا ښه خبره نه ده په ادارو کې دا طریقه ده سکول له یو دفتر دی بل اداره ده تا دا ادارې چې کوم مشر دی مثلا سکول پرنسپل له یا د ادارې چې کوم دی مشر دی تا هغه خبر نه کوم د سيزي دا خنه لګي زه غواړم چې مشوره د مشورې له ټول ملګری راغون شو نو دا د مشورې چې کوم مشر معلوم دی دی خو د ملګری دی پر راغون کړی ټول نه رائے والی دی کې یو قسم د سی وته لاړ هغه پکې کې بده باندې په کار دی چې اجازه توري چې ماته اجازه ستاسو چې سم مشوره وزما بر سي اتفاقي زبلګ لاړ شي نو هغه له اجازه تور کوي او خبره د سي ضروري اجازه دی ورکي کنی و تدی و چې خیر دی لکه صبر وکي وسمن ټکینه رستو بلاړ شي او دا د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې دا ادب انما المؤمنون الذين يقنن مؤمنان هغه کسان دي ته مؤمنانو دا ژوند سي منظم او ډیسپلن والا ژوند دی به ډیسپلن ژوند به مسلمانان نه تیرې چې منتشر ژوند دی او زه په خپل خوا او ته په خپل خوا نه سمون ډیر منظم ژوند دی دا یو د جرمنی د آرمی او افسر و چرته یو مسلمان نوجوان خواته ناس ماهر افسر ناغه ځان ډیر صفات کو ځان ډیر صفات کو نو ول چیرې زما دا کمانډینګ دونه سخت دی سو کال یاد کو چې دومره کلونه سي دوه کال یاد لري کال یاد دا یو واقع ما یو ځک پړاو کړو چې دومره وخت ما سره یو کس پاتې شي سپای کنه پاره کې دونه ډیسپلن پیدا شي چې زه بیا غته اډر وکم کنه چې دې په ارزه کې نو په دومره ګڼټو کې مال ځان دارسې او بس زمان کسان به منظمی تیار بی چیزو تا کمیشن ورکوم تیار بی انا جوان ورته الخا تا خستاری روچت مارد دی او دلی گزتا تا خپل ڈیسپلن لگو خیم زمان دا مسلمانانو
لپټاپ وي کلاو کو دی نوجوان د حرم دا جمع وته راواړول حرم کې خود ټولي دنیا نه مختلف او جبو مختلف قومونه مختلف نسلونه ولا خلق راغلي کنه او په دې کې ورته لستل ګوره اذان وش او اذان نه باندې ویلو اقامت ویل ګوره دی اقامت څنګه چې شروع الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله ټول خلق را منډې کړل چې څنګه ویل امام ویل الله اکبر پسې کندونه کړو ټول مسلمانان ولاړ ویل دا زموږ اسلام دی هغه افسر حیران وته په ګنټو کې راغونډې وای منګه په سکندونو کې راغونډم زمنګ اسلام مونږ ته دا وای چې څنګه اذان شو ځان ریډي کو چې اقامت شروع شو بس بیا په سکندونو خبره ځان ورسو شاو وای مونږ ته اسلام دارا خودلی وای هغه افسر تل چې والله چې ستاسو دا دین نه دی خټ د ډیسپلن دین دی خو تاسو به سوچ نه کړئ مسلمانان بیا منتشر شي دونه عجیب دین دی ستاسو چې پنځه وخته د ورځې تا کې دا ډیسپلن پیدا کړي چې ریډي ځان تیار کرا ځه شابه جمع مسلمان ډیر منظم ژوند دی منتشر ژوند دی نه دی نه یقینا مؤمنان الذين كسان دي امنوا بالله چې ایمان راوړی په الله او رسول یو داغه پر رسول باندې وای دا کانو او کله چې وی دا مؤمنان معه د الله د نبی سره علی امر جامع په یو کار جمع کوونکی باندې چې اهم کار دی اجتماعي کار دی لم یذهبون بیا دوی نزی داغه مجلس نه د مشورې د مجلس نه نزی حتا تر دې پوری استاذینو چې دوی اجازه طلب کید الله د نبی نام نه ان الذين يقننا وكسان اوس د مجلس امیر ته خطاب چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه وخت ان الذين يقننا وكسان يستاذرون کا چې اجازه طلب کوي ستانه زمانه نبی اولایک الذين دعا وكسان دي يؤمنون بالله چې ایمان لري په الله او رسول یې او دا په رسول باندې دا خسته خلق دي ګوره چې وزیم نو په اجازه باندې وزیم نوستا الله رب العالمین فرمای فاذا استاذنوا كانوا كل چې دوی اجازه طلب کستانه نبی لبعض شانهم د پاره د باز کار د دوی چې سکاری پیښ شو اجازه طلب فاذن اجازه وکړه لمن او چاته شئ تمنهم چې ستا خو خشید دوی نه ان عذر ته وګوره کو عذر ډیر اهم نو اجازه ته وکړه کستا خو خشو ته زلاړ واستغفر لهم الله او بخنه غواړه د دوی د پاره د الله تعالی نه به ته بخنه مغواړه چې الله تعالی ته بخنه وکړي ان الله يقين ان الله تعالى چه غفور الرحيم بخنه كون کي رحم والا دي لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا مخکي بخنه د نبي ذکر کړو وسوي د نبي بخنه د عام خلکو په شان مګړنه د نبي دعا خوري روچته دعاي قبول شي لا تجعلوا مگر زوي تاسو دعاء الرسول دعاء د رسول بينكم په خپل مینس کې كدعاء بعضكم بعضا په شان ته د دعاء د باز تاسو بازو لرا دی آیت کې دوه درې توجیهات علما وکړو چې دی دعا نه مراد څه دی یو توجیه پکې دا و دعا په معنا د بلنې د اواز کول د به معنا دا ده چې رسول ته بدسي اواز نه کوي لکه تاسو چې خپل مینس کې یو بل ته اواز کوي دی یو بل نوم علي یا عبد الله یا احمد یا خالد یا زید یا عمر یا بکر نه نبی صلی الله علیه وسلم ته بدانه وی چې یا محمد دا بیا د بی ډېر سخت هغه خلک انتي ګستاخ دي پینځه کسان یاد ساته پینځه کسانو د الله نبی ته نوم خسته احادیث وګورئ تاسو ټول احادیث چې یا الله الله یو ته ویل شي الله سما او تازان نش برابر یا جبريل جبريل یو ته ویل شي هغه باندې ځان ما ته نش قیاس کول ځکه هغه وحی راوړي هغه ته ویل شي په انسانانو کې بیا چا ویل يهوديانو منافقانو او اعرابو اعراب باندو والا چې د ادب باندې باندې پویدل به بس عابو منه کړ به د شټکه مو آیا به د ویډیو وکړل چې مخامخ د الله نبی لبرغ یا رسول الله وایا یا نبی الله وایا دا سی وایا یا محمد مې دا خو د الله نبی صلی الله علیه وسلم به د ویډیو پلار تک تر ډیر په ادب باندې مې چې فلانی خان سیب یو کار مې ده سره دا خپل بدل وې چې د ازمانوم دي څنګه واخست اگر کته و صاحب مو یې ډیر په ادب به وې د نبی نوم څنګه مخامخ په به ادب باندې زمږ یو شیخ دی غویل یو ځکه شیخ غلام الله سره اوس بیمار دی او سپینګری هم دی ډېر الله دی له شفا ورک یو ځکه وای چې مناظره جوړه کړم مرګرو وای زلالم په چې کس ته مناظره کوي په دې باندې چې یا محمد ویل جایز و چې زلالم بس ما چې دا وړي لوی مولا یو صد دلایل به جمع کړی نو چې کینه است خبرې شروع کړې مار دې چې خد دلیل وای صد دلیل له چې ته یا محمد جایز وی ما ته چې په دې دومره ګاډو په دې کورونو کې نه دي لیکلی وای دا رد دلیل
پیمار دے جی خا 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 زلال و السلام علیکم مجھے دا سا جائل دے دا غریب کو پسنے پہ کوئی گاڑو کی لکلی جی محمد گاڑو کی راز وڑا دے ادھی کورون کے اوپ دے عبادو کی لکلی دسی خلق و سر ومتا مناظری و باس کے چاگر سر غریب پہ خبر نکوئی ایو ملگرے ہوئی ویو کس ہوئی ایو حدیث یہ چرتا ہوئی ہوئی لو پہ مجلس کے وہی ما ویلش دا بچرتا پویا سڑی نو مارتا چلے گا دی سنت چر دے دا خدا دا حدیث تا پہ کم زیگی قتل ہے وچ دا لاور کی پہ یو دیوال لی کلے پہ دیوالونو باندی گوری بید دیتی دلائل نیسی لگے دا پہ دلیل کی پیش کی پہ دیوالی چی لکلے دا ما حدیث عجیبا دا حدیث کو بڑی احتیاط پہ کار دے نو دلتا اللہ رب العالمین فرمائی نبی تا چی آواز کے دسی مکہ والا کخپلو کی چی بلتا آواز کوئے بلکہ دیر پہ ادب ورتوایا چی یا رسول اللہ اید اللہ رسول منګه دسی یو خبر راوړی دا دسی یو کار راوړی یو تپوس کو د مسلې لکه صحابه چې راتلو دا ادب به کو دویم دعا په معنا مشهور معنا باندې دعا په معنا دعا لکه ته چاته ما ته دعا وک نبی معنا دا دا مگر زوې دعا د رسول په شان تر دعا په خپل منځ کې په شان د دعا د باز تاسو باز ولر لکه څنګه چې تاسو یو بل ته دعا کوي کنه نو دا به یا قبول شي یا نه نو د دې په شان د نبی دعا مگر زو نبی دعا قبليږي خو ډیر اوچته چی نبی در تا دعا ہوئی کی دا دو معنی بکی مشہوری دی لا تجعلو مگر زوی تاسو اول معنی چی شی بلن نبی معنی دا مگر زوی دعا الرسول آواز کول رسول تا بینکم پخپل مینس کے کدعا بعضکم بعضا پشانت دا آواز کولو دا باز استاسو بازو تا چی یو بل تا پنمونو باندی آواز کوئی نو نبی تا دسی آواز مکوا یو معنی دا دویل مگر زوی دعا د رسول پخپل مینس کې پشانت د دعا د باز استاسو بازو لرا ځکه استاسو دعا بیا قبول شي او یا نه د نبی دعا قبولیږي قد یعلم الله اوس الله رب العالمین د منافقانو حالت ذکر کوي مخکې د مؤمنانو ذکر چې مؤمن خو اجازت غواړي کنه د مجلس نه ځي او منافق څه کوي پټ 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 خوېږي او غیب بشي چې تاسو کې وي سړی هوتلې نه الله دغه حالت ذکر کوي قد يعلم الله يقينا بيجني الله تعالى الذين غكسان يتسللون منكم چپٹ پٹ خوئی گستا سنا لیوازا پدا سے حال کی چزان پٹئی یلذون لیوازا تسلل ویلے کی پٹ پٹ خوئی دلت پٹ پٹ خوئی گی مجلس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مناس صحابہ بناس تو خبر اب کی دل درس بکے پتہ کہ منافقان ناس ندی سے پٹ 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 بیزان سیٹ تکو سیٹ تکو سیٹ سڑے ہوا لا بڑے دے مجلس زان بے پٹ کڑا فلیحذر الذین اس تخویف اگر کسانو ته چې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم د امر او د سنت نه خلاف کوي الله یا بو ته فتنه رسیږي عذاب علیم فلیحذر الذین نو دی یریږي اگر کسان یو خالفونا چې مخالفت کوي عن امره د طریقې د نبی صلی الله علیه وسلم نه امام ابن کثیر دلته لیکي اي عن امر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو سبيله ومنهاجه وطريقته وسنته وشريعته ده النبي صلى الله عليه وسلم امر صدق ده الله ده النبي لا رد منهاج ده طريقه ده سنت ده شريعت ده سوق جردي مخالفت داخلك دي ويري كان تصيبهم چبور وبرسي دي فتنه فتنه او يصيبهم يا بورسي دي عذاب اليم عذاب دردناك الله بده فتنه كي مبتلا كي ودرناك عذاب بدرك دا حدیث او د سنت مخالفت نه دی پکا په دې باندې یو عالم کتاب لیکل تعظیم السنه پای کې به ډیر واقعیات راوړي چې یو کس ته حدیث بیان شوه او هغه د قصته دغه خلاف کړی الله په فتنه کې چولې او مختلف قسمه سزاګانې به ذکر کړي چې دا ورل الله ور کړی الا خبردار ان لله یقینا خاص د الله په اختیار کې ما وسیدی فی السماوات اج پاس مانو کې دي صورت په توحید ختمه قد یعلم یقینا پویا دی اللہ ما پا غصب باندی انتم علیه چی تاسو پا کم حالت باندی ای ستاسو حالات طول اللہ تا معلوم و یوم پا غرد بانی ارجعونا چی دا خلق بورو گرزو لیشی الیه اللہ تا فیونبئوهم نو اللہ بدوی لخبر ورکی بما عملو پا غا عملو نچکم دوی کرنی دی واللہ اللہ بکل شین علیم پا ارسیز بانی پویا ذات دی سورة الفرقان دی که مسئلہ دا برکاتو دا چی برکت ورکو ان کے اللہ دی اورد دا شرک فی البرکات دی چ اللہ سره برکات کی بل سکم شریک وای ذکر صورت شروع کړم د تبارک نبی بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی برکت ولا اغزاد دے نزل الفرقان چ نازل کړی دے فرقان نے قران علی عبدی پخپل بنده باندې لیکون د پار دی چ شیدا بندا یا شیدا فرقان للعالمین د پار د عالمون د عالمین نذیر نذیر عالمون مراد سوق دی د عالمین مکلف مخلوق انس او جن دلته عالمین مراد ده چې دی عالمین او ته چې هغه جنات او انسانان دي دوی لپاره یې ورکی او دوی ته د قران بیان
الذي ذا الله غزا دله ملك السماوات چې دا غي اختیار کې با چې د اسمانونو د ول ارض او د زمکه ولم يتخذ ولدا او نه دی نیولې الله د ځان لپاره نازولې ولم يكن له او نشته د الله لپاره شریکون برخدار په ملک په بادشاہي کې د الله په بادشاہي کې د الله سره شریکی سکه نشي کېدل وخلق كل شيء او پیدا کړ الله هر یو څه په قدره او تقدیر نو اندازې ول ور کړی او خاص اندازه په خاص اندازه باندې الله هر څه پیدا کړ واتخذوا مشرکان تزجر واتخذوا جوکڑی دی مشرکان من دونی سوا د الله نه الہ تن نور معبودان لا یخلقون ددی دا معبودان خو نشی پیدا کولای شی ان یوسین وهم یخلقون ددی خو پخپل پیدا کړی شوی دی الله دې ته چرچا بندگی کې کولی دی بزرگ دی قبل سوګ دی دا خو پخپل مخلوق دی پیدا کړی شوی دی خو پیدایش نشی کولای بل دا ولا یملکون لانفسهم او واک اختیار امن لري د خپل ځانونو د پاره ضرر د ضرر لري کولو د ځان ولا نفع او نه د نفع سلولو بل دا ولا یملکون او دی اختیار نه لري موت اند مرګ ولا حیات او نه د جون د مرګ او د جون اختیار مسنشته چې څوک مړ کی یا څوک را ژوند نه کی ولا نشور او نه د دوباره پورته کیدلو د دوباره پورته کولو اختیار مسنشته چې قیامت کې نه څوک را ژوند دی کی بلکې د پخپله سوره نحل کې تیر شو ځان نم نه دی خبر دا اولیاء وما يشعرون ايان يبعثون دوی ته خپل پته نشته چې موږ به د خپل قبرونو کله پاسيږو دا پته مت نشته پاتې لا بل را پاسول وقال الذين كفروا زجر منكرين ته چې قران نه انکار کوي په دري طریقو قران ته اف کوي افتراء ته وي او بل دا وي چې اعانه عليه قوم اخرون دا خو دی نبی ته بل څوک دا خبري ورخی دا درې الزامات وقال الذين كفروا اي كافرون دا نضر بن حارث یو مشرک هغه دا خبري کوله د بنو عبد الدار د قبيله او د مکه هغه ظالم به دا خبره کوي وای کافران ان هاذا نه دا قران الا اف کن افترا مگر دروغ دي چې دی نبی د ځان نه جوړ کړی دي بل دا او اعانه علی او مدد کړی دي نبی سره د قران په جوړولو قوم اخرون بل قوم والعياذ بالله چې دا مخکې سورې نحل کې تیر شو چې دی با نسبت کو یو کستا چې دا خو هغه جبر او یا یسار هغه خالزی یا غلام بنی مغیره او بازی و عداس ابن عبید پنم یو کسو اغتی نسبت کو حسن بسری وی دا عبید ابن الحق خضر الحبشی الكاهنو دا غزمانی و کاهنو دوی بولی دا نبی دا اغا خوالزی او دا کهانت خبری تیز دا کئی والعیز بالله دا دروغ الزامی لگو اللہ فرمائی فقد جاؤو یقینا راولا لدی مشرکان و ظلمن دا ظلم خبرا و زورا و دا دروغ خبرا غٹ ظلم دیو کدیر لی دروغ دیوی لی دا قرآن بارک وقالوا ايدا مشركان ديكم زجر دي بدري طريقو بيد قران بارك نور دري فتوي وقالوا دا مشركان دا خبرم كيا ساطير الاولين دا هو قصيد دي زړو خلقو يو دا قران مړه زړو خلقو قصيد دي دويم دا د ایک تتبا لیکلي دي رسول په بل چا باندې زکه دوی ته پته و چې نبي صلى الله عليه وسلم خو لیکل نشي کول وې دا وې د چرته املا ویل دا واغ باندې لیکلي دي د سی ولي کده سی ولي او دریم دا د فیتم لا علی نبی د دی املا او بیان کیږي په دی نبی باندې بکرتا و اسیلا سبای او بیگای و نور خو زهیم دی کنه نشه سار ما خامر څه کی املا او کیسته و دی یاد کول ته زین تیز و بل څه کی و ته خبري بیان کی املا زګه دی خلصتلم نشی کوله لیکلم په بل چاو کی بیا و ته بل څه کی املا او کی به دی یاد کی سار ما خام او مون ته چنندا صورت راغه ونندارا ته د مشرکان او تیبوته د قران مقابل قل و ته ای زمان نبی پدې شپګوانو طریقو ولو سرت کوي وتو اے نبی انزله نازل کړي دی قران لرا د پزمکه کې جوړ نه دی انزله برن راغله برن نازل کړي دی قران لرا الذي غزات يعلم السر چې پويږي په اراز او په پټي خبري باندې په سماواتي په اسمانونو کې ول ارض او پزمکه کې انه یقینا د الله کان غفور الرحیم هغه دی بخنه کون کې رحم والا وقالو اس مکه قران باندې اعتراضات شپګ اوس پر رسول شپګ اعتراضات د رسول په شخصیت شپږ اعتراض یو دار د خوراک کې دویم دار د بازار کې ګرځي دریم دار د سخ ملائک مونږ ونه لیدل څلورم دار د سفر د خزانی و شپږم دار د خو باغ نشته دی اووم دار مړه د باندې جادو شوی دی مړه سي خبرې کوي او شپږم چې دا باندې جادو شوی دا شپږ اعتراض په دې ایتونه کې وقالو ايدا مشرکان مال هاذر رسول سوجد دی رسول لرا یاکل الطعام چې دی خو خوري طعام ځکه نبی صلی الله علیه وسلم خو انسان او بشر خوراک خوړلو نه دی دغه بشر دی د دې عقیده دا چې بشر ته رسالت نشي ملاوي دی رسالت په کار چې ملایکو ته ملاوي شي وې تاسو څنګه رسول دی دا خوراک دویم دا ویم شي فی الاسواق او دی ګرځي په بازارونو کې ځکه نبی صلی الله علیه وسلم با بازار تم تلو تجارت ته پاره مم تو سبه خستل انسانو کان
دغه رنګه د دعوت لپاره هم بازارونو تتلو د حج په موسم کې میلې ولګېدي بازارونه به ولګېده عکاظ ذوالمجاز میجنه او بعضې نورې میلې د الله نبی بایي کې تللو دعوت به کو نه دي ولته وګوره ته خو بازار کې ګرځي نو درېم اعتراض لولا انزل الیه ولی نشي نازلېدلی دته ملکن یو ملک نو ملائک خو ته نازلېده خو خو دوی ته نه ښکارېده دوی ویل نه کنه داسې نازلېدلی نه مانو چې دی وایي زما خواله جبریل لازي چې مونږ یې وینو او هغه هم ده سره یو ځای دعوت کوي او خلکو ته اعلانونه کوي چې ګور دا پیغمبر دی او خبرې ومانه ځکه وایي فیکون معه نشی به دا ملک د ده سره د ده په ملګرتیا کې نذیره یره ورکوونکې داسې ملک په کار دی چې داسې یو ځای ګرځي مونږ یې وینو دعوت کوي اوس بل اعتراض او یلقا الیه یا ولی نشی نه راغورځېدلی دی پیغمبر ته کنزون یو خزانه ته خو مړه غریب دی په کار ځي سه غټې غټې خزانې سورت اسراء کې هم دا تیر شوی دی دا اعتراض پنځم اعتراض یې دا دی او تکون له جنه یا دی ولی نشی کېدی د دې پیغمبر دپاره یو باغ چې دا سورت اسراء کې هم 91 کې تیر شو یاکل منها چې دی خوراک کوي دا غینا په کار چې د غټ باغ وي کجوري پکې وي انګور پکې وي خوراک یې ته کړی او په هغې کې نیرونه روان وي سورت اسراء کې تیر شو الله فرمایي وقال الظالمون وای ظالمان یو بل اعتراض هم کوي شپږم دا ظالمان وایي ان تتبعونا تاسو تابعداري نه کوئ الا رجلا مسحورا مگر داسې یو سړی چې جادو پکړی شوی دی مسحور په معنی ساحر هم راځي معنی جادوګر دی د جادوګر تابعداري کوئ دا په مکه کې د کافرو اعتراض انظر الله یوګورا کیف ضربوا لك الامثال دوی سرنګ بیانې استاد لپاره ناکار ناکار صفات امثال نه مراد دي ناکار صفات فضلوا نو دا مشرکان گمراه شو فلا یستطيعون نو طاقتنا لردوی سبیلا د هدایت دلاره تبارک الذی برکت والا د غزات ان شاء کو غړی الله وی کزو غړم کنه د دنیا باغونه بم دل درک او کزو غړم دا بنگلی بم دل درک خدا الله نبی پخپل نه غوختل جبریل ولا راغه حدیث کرا زی جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم لراغه ورتوی الله را لېګلې ته بندا پیغمبر جوړې کې که بادشاه پیغمبر جوړې دل غواړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای بندا او نبی جوړې دل غواړم چې بندې مد الله بندگی کوم او رسول مد الله تعالی دامه خو خاله دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفه ستا د پاره وې د اخرت بنگلې غوړې دي که د دنیا د لادر کو بادشاهي او د سیمازي وې نه نه د دنیا بنگلې او د دنیا سونی زمانه دي پکا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دی ارمان کړه وې زما رزق بس په د قوت په اندازه باندې چې اني مطلب چې بل ته محتاج نشم بدون رزق رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حرس نه دی کړه چې ډیر جمع کوم ډیر جمع کوم ډیر زمونږ نبی خو چې وفات کېدم نو د يهودي نه وربشرا وړې په قرضو کې غور کړه پرته او د يهودي سره اصغر پرته او په دې حالت کې زمونږ نبی د دنیا نه لاړې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حالت داسې وخت یې الله وی کو برکت والا غزاد دی ان شاء ان په معنا د اذا سره کو غواړي د الله جعل لك درب کی ته تیز ما نبی خيرا من ذالک غره دغه سيزونو نه اينه د مشرکان چې یادې چې خزاني دی او باغ دی د دین بدل الله غره درک جناتین باغونه تجری چې بهیږي به من تحت الانهار لاندې د ونو بنگلو دا غینه نیرونه او یجعل لك قصور او درب کی ته الله بنگلې دا بنگلې خو یا په دنیا کې مراد دی الله به د دنیا کې درکه دنیا کې د الله نبی نه وخت خو اخرت کې به الله رب العالمین ولا ورکه الله به له ال تدرک دلته خو پاتې کیږي الته به نه پاتې کیږي الته همیشه بلک ربو بلک دا مشرکان تکذیب کوي دروغجن غني به ساعت قیامت لره اوس دې زنه زجر دې سوار لسمهت پوری په انکار د قیامت او شپږ احوال ذکر کړی دي د قیامت او د دې تخویب ته پاره د جهنم په بارک شپږ خبرې را رواني شپک خبرې را روانې د قران په باره کې د نبی په باره کې نو دغه رنګ اوس د قیامت په باره کې واعتدنا او تیار کړی موږ لمن د پاره دا چا کړل به ساعت چې دروغجن غني قیامت لرا سعیرا ګرم اور مې الله وی ولا تیار کړی اذا راتهم کله چې ویني دوی د اور لرا مم مکان بعید د لری زینا ته منکرین چې کله د لری نه جهنم وین سمعوا لها دوی بو اورید دی اور تغیضا غلمبار د غصې د لاس او زفیر او دغه هنارې دا اور د جهنم سره ترسا کوي غلمبار به کوي ولعیذ بالله اواز هم ډیر خطرناک
وإذا ألقوا منها وكل چدی غرزی د اور نہ مکان اند ی قنا غزه تنگ تا مقرنین چدی بترل شوی یو خو دوی ترل شوی او بل با غزه ډیر تنگی د جهنم په اور کې به الله ور ټومبی ول ک سوک چ میخ په وزه کې ور ټومبی ول عیسو داس به الله په اور کې ورننه بس نو دعو هنالک دوی بغواړي په دغه وخت کې صبور هلاکت هلاکت نه مراد مرګ دی یا الله مرګ را باندې را ول داس حال الله بورته یقال لهم دل تعذب دی ته ویل کی لا تدعوا اليوم ما غوالين ان رز صبورا واحدا يو هلاكت وادعوا صبورا كثيرا او غوالي هلاكت نادر صبر کو ته ډیر هلاکت نو سوال تاخ دنیا کې نه منل دا خبر مشپګه احوال ذکر کړه یو دلری نه جهنم لیدل بل تغیض دریم زفیر سلورم مکان ضیق پنزم صبور شپګم صبورا كثيرا ډیر هلاکت برش قل وتو اے زما نبی اس بشارت کم در شپک خبری شپک شپک خبری را روانی دی صورت اس پزیر کی مومنان تم شپک خبری پشپک طریقو زیر قل وتو اے زما نبی اذالک خیر اغه دغز ایا دغز غره دے دغور ام جنۃ الخلد التی او کنا جنت دامیشوالی تا غره زید چلا به مومنان لورک نو دا یو بشارت چ جنت دامیشوالی التی غ جنت وعد المتقون چ وعده کله شوی د متقیانو سرا دړ غره زید الله دې مترک دویم دا د کانت لهم جزاء وی بدا جنت د دې لپاره بدلا دریم مسیرا او زید د ورګرزیدو دی بلته ورزی دا دریم بشارت سلورم د دې لهم د دې متقین د لپاره فیا بدی جنت کې مایه شاون هغه سدي چې دوی غواړي او پینزم خالدین دوی او پاره کې همیشئ او شپغم کان علی ذلک اکان علی ربک دا دستا پر ربان دی وعدا مسئولا یو وعدا غختلی شوی چی پورکی بید متقیانو سرا مسئولا زکا وی چی متقین دا دی سوال کئی کرن چی اللہ وعدا را سا پورکا سورت علی عمران کیا دعاگانی تیر شوی 194 میت چی ربنا آتنا ما وعدتنا علی رسولکا ایز منگ ربا منگ سرا آغا وعدا پورکا آغا سرا کا چی تای منگ سرا وعدا کلی دا رسولانو پا جبا چی جنت دی اللہ غرال راک نا اللہ اغا وعدا دا ستا رب کلی دا او مؤمنانو به غختل جنت هغه وعده پوره شو دی و یوم پاورز باندې یحشرهم اوس د اخرت یره مشرکان ته چې غیر الگی دلیو او د الله نیکان اولیاء د الله سره شریکان کړي و یوم پاورز باندې یحشرهم چې الله به دوی راجم کړي و ما اغسب راجم کړي هغه کسان یعبدون چې بندگی به کول دي مشرکان من دون الله سوا د الله نه فیقولون الله ورته وای الله به وای دی اولیاء ته اے اولیاء و اے بزرگان انتم ادللتم آیتا سو گمراہ کڑیو عبادی زما دا بندگان ها اولائی چی دادی انی دوی تا تاسو ویلو چی زمانگا قبرون لرازی و زمانگا مددون غواری مشکل کشارا توائی غوثی آزم را توائی داتا را توائی ام هم ضلوا السبیل او کنا دوی پخپل لار او رکا کڑیو پخپل گمراہ شویو دا سمی لارن قالو جواب بوتا ورکی دا اولیاء و بزرگان دا آیتون مفسرینو ایداد نیکان اولیاء او د انبیاء مبارک لکه عزیر علی السلام عیسی علی السلام او دغه رنګ نیکان اولیاء د غی مبارک قالو غی ډیر په ترقی جواب ورک چې مونږ خو گمراهی ته نه دی را بللی بلکې مونږ خو توحید عقیده په خپلم لرو قالو دا اولیاء بو وی سبحانك پاکی د تعالی ریا الله ما کان یم بغی لنا ندی جایز نه خایږي زمونږ سره ان تخذا چې مونږ ونی سمین دونې کستانه سیوا من اولیاء سوک مددګاران او معبودان یا لمغه په خپل تعالی مددونه غختل نو مغه پخپل تا ته محتاج سنگم دوی ته ویلو چې موږ نه وغوا ولکن متعتهم لیکن تا یا الله مزید دنیا ور کړی دوی ته آبا اهم او دوی مشران تا ان دې شرک سبب اصل کې ده چې دې به شرکم کوي الله تعالی مزیم ور کوي نو په دې امتحان کې پرې وته خیال دا غیندا مزیم الله دا بابا را کوي لکه یندو چې بوت لاش تی وی غوړی دی وګنی بوت را لدا مزیرا کوي دغه امتحان په دې مشرک نلا ف الله تبا دا وی دا نیکان اولیاء او دا غننگ دا کم چلا اللہ سر شرکان کڑی شو یا اللہ تا دوی لما زیور کڑی دی مشرانو لا سر دا شرک حتی تر دی پوری نسو ذکرہ چی دوی یر کڑلو توحید و کانو دوی قوم انبورا قوم حلاکی دن کے بس پا دی تبا شو دی تبا وی لیکی گی فقد کذبو کم پس یقین ان درغ جن اکڑلی تاسو اے مشرکانو سنگی درغ جن کڑلی چا کم ام دا اللہ سر شرکان کڑی و غویم درغ جن کڑلی بما تقولون باغ خبر باندې تاسو ویلې فما تستطيعون ان تاسو استاقتنا لري صرفا د عذاب د اړولو د ځاننا ولا نصرا او ند مدد حاصل اولو د معبوداننا ومن يظلم او رسول چې ظلم وکوم انکم تاسو نا نذقهم بوسک وغت عذابا كبيرا عذاب لوی
دنیا کې چې څوک ظلم وکړي الله عذاب ورکوي او دا رنګه قیامت کې به الله عذاب ورکوي چې په دنیا کې ظلمونه کړی او شرک کړی و ما ارسلنا قبلک دا دغه ما ایت اعتراض جواب دی چې دی ویل دا څنګه پیغمبر دی خوراک کې بازار کې ګرځي الله ټول پیغمبران دي خوراکونه هم کول بازارونه کوم ګرځي دا و ما ارسلنا قبلک ومن ندرا لګلستان مخکې نبی من المرسلین د پیغمبرانو نه الا انهم مگر دا ټول پیغمبران چې وی قینند ویل کولون الطعام خامخ خوړل وغي خوراک و يمشون فی الاسواق او ګرځیدل په بازارونو کې وجعلنا بعضكم اس حکمت دې اعتراضونه د دې کافر چې دې اعتراضونه ولیک الله د دنیا د امتحان زیات نه بزای امتحان دې پمبیوم دې په علماو دې پارچا چې خبري ورپسې کې وجعلنا بعضكم او ګرځول من بعض استاصل بعض ان پار د بعضو فتنه تن امتحان اتصبرون آیا تاسو صبر کوي ان صبر وکې امبیاو خیر دې دا خبري به خلق کوي وکانا ربک بصیر او دې ستارب لیدونکې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت